الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم <applause> يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا وأيضا قال الله تعالى وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين ديرو قدر منو مسلمانو رونو أو خويندو أو زماميندو الله جل شانه دې تاسو ټول خوشاله او آرام لرئ زموږه د خبرونه تاسو ګوري د تعلیم القرآن خبرونه هر شنبه او یک شنبه تاسو ته د ټلویزیون د صدا افغانستان د طریقه تاسو خبرونه خپريږي او وختونه د شنبه په ورځ یو ولسمه بجې او د یک شنبه په ورځ یو ولسمه بجې پرونه تاسو په ځواندي طریقې سره پزوندې باندې ګورئ اومدارنګ د دې خبرونو تکراری اوقات یا تکراری وختونه سیدي اغا د جمعه پورز باندې سهار 7 بجې تکراری د اومدارنګ د دوشمبه پورز تکراری 8 بجې د سهار دا خبرونه تاسو ته تکرارن بیا خبري کې کبازی ورونه او خویند لايف یا ځوان دې خبرونه دوی نیوی کتلي کولای سي سي تکراري خبرونه تاسو د جمعې پورز سهار 8 بجه او د دو شمبه پورز سهار 8 بجه د خبرونه وګورئ تکراري <coughs> او اوقات یا وختونه دا خبرونه خبري ګي هم د امریکا په وخت د امریکا په وخت سهار 8 بجه د جمعې پورز امدارانګا 8 بجه د دو شمبه پورز او زوندې باندې باندې خبرېږي دا یو لس نیمه بجیر شنبه او یک شنبه پورز یو لس بجې د امریکا د کالفورنیا په وخت باندې نو په آ... نورو اروپای ملکونو کې څکم اوقات د تاسو خبره وختونه پیدا کوي یعنی د امریکا وخت تا تاسو اروګه سه دلته یو لس بجې د اورزي یا یو لس نیمه مینه والتبه یا به ما خامې ماځیګر بوي یا به سحاری باز ملکونو کې خو خیر ان شاء الله تاسو به کولی شئ چې پیدای کی او د خبرونه تاسو وګورئ تاسو د ایمیلونو نه هم بیا ته شکرې کوم سپارون تاسو د خبرونې بعد ما ته ایمیلونه را لګلی او تاسو هغه سوالات او جوابونه به ان شاء الله نندر کو امدارنګ د منځ په اړه باندې باز ورونو او خويند اوس کم ایمیل ما ته را لګل ان شاء الله د منځ په اړه بنن خبرې کو د فرایض او د منځ یا په منځ کې څه فرزونه دي واجبات په منځ کې او سنتونه په منځ کې امدارنګ مونږ په کوم شانه باندې خرابي کې یا فاسدي کې په بل ځبدو تر هم په او امدارنګ مونږ په کوم شانه باندې مخکرو کیږي نو ان شاء الله په دی اړه باندې موږ خبرې کوو او <clears throat> بیا به ان شاء الله ستاسو سوالات تا او تاسو پښتنه ته تا ان شاء الله موږ وخت در کوو موږ سره خبرونه کوي وسیږي دیغه مخ کې به ان شاء الله تاسو ته یو نعت د رسول الله صلی الله و علیه و سلم هغه وورم تاسو نعت اوری ان شاء الله د نعت نه بعد بیا په خپل خبرونه باندې سره شروع کوو <applause> دلتا جندن گراند مدینی تا می درو ونبي و نبی سلطانا ونبي نبی سلطانا و سلطانا و سلطانا دلتا جندن گراند مدینی تا می درو ونبي و سلطانا و سلطانا Wa nabi sultana, wa nabi sultana Delta Jundum Granda yawla bala sakhak Delta Dalta nirala har imsana sakhaw rakada musulman gura khushalda bal paspakada Zlami warna tanda tulajan ki wa nabi sultana, wa nabi sultana, wa nabi sultana, wa nabi sultana. Dalta jundun granda Madinatam daruqada, wa nabi sultana, wa nabi sultana. و انا بسلطان رحمتنا بسلطان جنته جون ګرنده یو په بلبان دي تورن دي کبر او سفر د ټول ټاک سرن دي ایسورګل لوینه ست سرټو کې دي چلون دي ایسورګل لوینه ست سرټو کې دي چلون دي ta pulara <laughs> ay allah <laughs> wa nabi sultana wa nabi sultana wa nabi sultana wa nabi sultana danta jundun ganda madineta mi darmawaada wa nabi sultana wa nabi sultana وانا بسلطانا وانا بسلطانا دلتا جندون جران دور ولي أو داقت نشتا دلتا دي تردي دايجاز ركيم وحبت نشتا دلتا جلونا تردي دايجاز ركيم وحبت نشتا دلتا نشكي شكر شكور نعمة نشتا Deltana shukrida wala shukur b namat nasta his jurna bolida zana wa na sultana wa na sultana wa na sultana wa na sultana. Dal ta granda madini tamidaru wa nabi sultana, wa nabi sultana, wa nabi sultana, wa sultana. Dal granda la islam ki bari sevidi. نفس او شیطان وهریدی ټول پرسرې سوي دي نفس او شیطان وهریدی ټول پرسرې سوي دي کفر ته ما څوک خو خایور زی زانا نه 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 بي سلطان انا نه بي سلطان انا نه بي سلطان انا نه بي سلطان انا Delta Jundun Granda Madini Tami Taru Gwara Wa Nabi Sultana, Wa Nabi Sultana Wa Nabi Sultana, Wa Nabi sultana. Sultana. sultana Delta Jundun Granda Plar Lazui Sakha Aman Gwari Ka Sharmul Pur Mashar Amar Har Zaman لری اسی دل اداو خلکو ناکامران غاری لری اسی دل اداو خلکو ناکامران غاری قرپ قرت نو د تریه سواي د قرانه او نبي سنتانه او نبي سنتانه او نبي سنتانه او نبي سنتانه

دل چس و ام ا ستاسو په با تبېت باندې برابر وي او الله دې وکي تاسو تنه لذت وړي قدرمن ورونه خويند زمونګه د نه اتونو کې خودلونه او د اورېدلونه آو او مقصود سره پغه حقایق د دې نه اتونو کې بعض اوقاتو کې بعض نه اتونو کې ذکر کړینو دیغه نه ای برادر اخسلام و ځنه ته نو دی رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم صفاتونه کړي په باندېغه تر واکه کدن او د پیغمبر علیه الصلاة و السلام مینا محبت په زړه کې زیاتې دل دا هم د انسان ایمان تازه کوي ایمان تازه کی ایمان لپاره ضرورت ده چې مونږ خپل ایمانونه تازه کوو د څنګه څخه <تصف> یو شي څخه مثال دی باندې سړایکې یو مثال یو کور کې دی او دا اسباب پرتی نوبدې سره صافي و نه وه منه پاک نه کې راورس او غردو دړو ته پرتی نو یو هفته بعد او هفته بعد نه وې یو ډیر نه وې مثال یو یو مهم شی به تأخير مثال نو یو جوړ نه وی کالی په وی مثال له سره نه وې یو ظرف په وی دیګې په وی قاصب په وی یا به چوکې د وړه قیمت په ډیر زیات قیمت سربې اخیستي ډیر خښه بوي ډیر پیسې بټي ورکړي لکه دغه حفاظتونه کې اندازې خاور دړو تپریک دونو یو میاسه و ګورې قیمتي شی به دړو لاندې ډیر خرط او بیرنګ خکاری همدارنګ د انسان ایمان څې دمنګ دا, دا کلمه ویل لا اله الا الله محمد رسول الله دغه ایمان سره سمګه خواري و نکو او دغه ایمان هم داسې پریګدو دړو ته خاور ته یعنی څه مانا دړو ته خاور ته ایمان دړو خاور مقصد دا دسي ایمان باندې کار اونسی یعنی ایمان سره چې ته مونځ نه کوي ته روزنه نیسې ته زکات نه ورکې ته حج نه کوي ته خدای نه یادې ته ذکر نه کوي ته دغه کارونهس نه کې ایمان باندې گردونه غورجیګین سمانه دا ایمان سه په قلب باندې دا زړه کې څه کم ایمان دا, دا ایمان کارا کارا تورېږي په سبب دل لري ته په خدای تعالی نه په سبب د عبادت سره د ایمان په دې زړه باندې په زړه باندې په قلب باندې کم سه ایمان په قلب کې دا د قلب رڼا کړې ده نو سکاله دا کلمه سره او الله الله الا الله محمد رسول الله دا قلب روخان سه ایمان تازه سه مسلمان یما خدای باندې میهمان راوړي پیغمبر باندې میهمان راوړي قران باندې می ایمان راوړي را را نو زړه روخان سه ایمان باندې منور سو لیکن اوس په عمل کې سه تعامل نه کې نو دای زړه باندې په د قلب باندې یا یو یو تور داغ لګيږي هل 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 پنمو نس کوله سره یعنی اوسه مونږ نه کې روزه نن نیسی زکات نو ور کې حج نه کې خدای نه یاد دی نو دغه ساشخاص په په دې زړه باندې بیا دا اولویږي امغه د سیمان پرواز کې د پیغم ځبې د ټلیفون واخلم خوخه السلام علیکم مېرباني وکړئ سلام علیکم السلام علیکم او سلام علیکم او په دې باندې ت تلویزیون आवाज لکه تکي ما ته د اواز سي ناراضي محترم کلهک مهرباني وکي ډيروب وکي نو مطلب سوال نه دا چې اين کميټه آفو له دې باندې کومې څه خبرې کوي کومټر سره او دغه څه ځای لږه دا په دې څه پوښتنه د سوال که یا مده په څو کلو کې کایو مده ساده ځکه یو ډیر ځېدی ترې ویلی سره کوي یو په نه دا کومه څه کومه معلومه فاصله کاور وره ان شاء الله تېریخ ته تلویزیون کوم جنم ټلیفون کړي ان د نن ان شاء الله تېریخ ته تلویزیون ووري زنده ويسی ح ا قدر منو رونو او خويندو ا د ټلیفونونو وخت ان شاء الله ستاسو ټلیفونونو ته ځواب ووایم او کوشش وکایم خبرونه ته ستاسو وخت ورکو چې زه کوم مقاصد هغه هم تاسو نن ستاسو د کړو کومیو ځینو کو دغه نه بعد به ان شاء الله ستاسو ټلیفون ته ځو او ستاسو ټلیفونونو هغه سوالات او جوابات به ان شاء الله شروع کو نو په دې اساس کوشش وکایم تر دې دوله صبح جوړ پر متا ټلیفون مارا کوي دوله نه بعد ان شاء الله استاسو ټلیفون ته فبراسو اړین <تسخن> مونږ غواکدو او ساسو ټلیفون ته بیا <مسخن> مونږ په انتظار یو جواب نه باور کوو کوشش وکړئ تر دې نیم ساعت پورې মুক্ত وخت راکړئ نو ارزمداکو قدرمنو خويند او ورونو سه ایمان باندې کار کول پکار دي ایمان څنګه سه په دنیا کې دا شان باندې مثال کالی اسباب د ما ارز وکړ په باندې خورې ودړي د له غرد کې د رو پالنهونه کې په پا کور کې څه توکور کې جارو نه وای دا که زیس دا کور پاک نه کې ته دا کور پر یک دا ورسې خلاصې پریک دا دا ورونو بیا هم ټلیفونونه نو خو خیر زه مجبور یم نو سلام علیکم مېربانی وکړي سلام علیکم سلام علیکم السلام علیکم خور کې کوم جنا ټلیفون کړې مېربانی وکړه د نيا کوم ټلیفون کړئ که نیو کې ټلیفون کړې مېربانی وکړه پښتنه مو وای زه د ما علمم مرحبا یوک دغه مال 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 داسمل اخو جیجی چې په بازار یم د ترور جر شوکلرم موږ سره د مخکې دې دنه چورسم د ترور دې په تکلیف کوم او دایپ شولتاته یوما دایسې دې داسمل کواله مال چې دا یو دې کنه دې سه ښه ا سید ان شاء الله طریقته د اذنوبه جواب در کوم زونډی وسیفور ان شاء الله نو بیا ار اس کوم تاسو نه بیا تاسو دا زموږ ارز د خوښ شنو کوم چې کوشش وکي چې مات سره په دې خبرونه کې تاسو کوشش وکي چې او څو د خیر زنګ مر او هیڅ مونږ تاسو ته څنګه بیانو کین ان شاء الله د ټیلیفونو وخت به دولسونه بجو نه بعد نو کوشش وکي چې ام روکه کګ دې خبرونه او څنګه څه واورې نو ارزمه دا وسه ایمان لپاره کار په ایمان باندې کار کول پکار دي ان څه معنا ایمان باندې کار کول سي ایمان سره د د ایمان راولون ابا دغه ایمان سمون غو تاسو راوړی پلارونو ابا او اجداد نیکونو پیړې پیړې مونږو تاسو مسلمانانو دې الله جل شانه شکرده لیکن باوجود د دې سمون د پیړېن مسلمانانو باید خپل ایمان باندې کار وکړي یعنی خپل ایمان باندې کار کول ایمان تازه کړي ایمان پالنه وکړي ارزمکه مثالونه درکله چې د دنیا د زمونږ خويند په د کورونو کې د کور پاکنه کې کور جارو نه کې کور کې د اسباب ساپينه کې پری اغه نه کې دا کمداسه پریګ دي پم دې رقم باندې پریګ دي نو یقینا یو میاس کال باز د کور ته لری چې کار نه کې برته سراسي په دغه د کور په هر یو اسباب په د کور په هر یو په په بیت د کسب سره د کوم مثال تخدا کوم مثال میز دا چوکي دا باغ دا لای دا دي ټول باندې گردونه يا يو لیس ګر پروتيواله پالنه د کډه چا. چای پالنه ون کړ چوکته نا خبر نه و چای استعمال نه نو همدانغه زمونږ د ایمانونه د انسان ایمان امدغه سه لوخو وروړو لاند کېږي اغه انسان سه پزړکه رحم نستا اغه انسان سه تمام راز غیبت کی اغه انسان سه تمام راز ظلم کی اغه انسان سه تمام راز پوسولې حکونه حق نه پیژني په هر چا په څه تهمت کوي او هر یو د نظر نه بد راځي هر یو مسلمان چې دل نظر نه بغه مسلمان ډیر حقیر او ګناهګار ورته کوي ولی وجه داره چې د زړه کې مسلمان ده لیکن ایمان یې د گردون لاندې ده ولی کله د ایمان تازه وي ایمان تازه وي نو د بغض عداوت کینه غیبت ظلم قتل غلا دې ټوله نه بلا سخسته نو مشکل دا داقدر منه خويندورونو دا سي ایمان باندې کار نکو ایمان باندې کار کول څه مانه ایمان داسې وشاينه د سلکه لکه ګلاس راوای خپل صافي ورته ونيسو او ایمان صافي کو یا ایمان داسې وشاید د سپرے راوخو سپرے پیوي پنبکنه پاکونات ایمان باندې کار کول درس منصب کوي ایمان د تازکې خدای به یاد وې ایمان تازکېږي ذکر بکوی د خدای نوم به یادې ایمان د تازه کیږي ایمان تقوی کیږي ایمان د مسلمان سے څومره تازه او قوی وي او غمر به خدای دغه ایمان په سبب دې د غلط او افعال او عقایده او افکار او نظرونو نه نه به خدای تعالی د محفوظ ساتي په سبب د قوت د ایمان سره په سبب د قوت د ایمان سره نو در ایمان لپاره کار کول په کار دي دغه ایمان بثنګ کار کو په ایمان باندې خپل ایمانونه تازه کو سره غیبت نخلاصو د ظلم نخلاصو مثال د حرام که که او حلال کې فرق کول او کې فرق کو او د خلکو معاشره کې د مسلمانانو اتفاق وغواړو معاشره کې مسلمان د لپاره خیر د لپاره مصدر د خیر د مسلمانو د جمعي وګرځېګو نو دغه لپاره دا درس په ایمان باندې کار یا ایمان پالنه هغه درس خدای یاد کو خدای تعالی یاد کو ایمان بمقوې کی الله جل شانو قران کریم کې په سوره احزاب کې آیت نمبر یوت سل ویکتم ن تردو سل ویکتم پروردگار فرمای بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنو ذکر الله ذکرا کثیرا وسبحوه بکره و اصیلا اے دی ایمان خوندانو الله فرمای یا ایہل الذین امنو اے هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی په خدایم ایمان راوړی دا چاته خدای خطاب کی مونږ مسلمانانو ته الله فرمای مونږ او تاسو ته وای باوجود چې ایمانم راوړی مسلمان یو لیکن الله سره ته وای اذكر الله الذکر کثیرا خدای ذکر کوی دی خدای یادګرنه کوی ډیر خدای ډیر ډیر یادوي دی خدای په یادولو سره دی ایمان قوي کیږي دی خدای په ذکر دی خدای په یاد سره دی بغض او حسد او کینونه کی. کی بد خدای اخلاص کی زړه بد روخانه وي هر سړی بری په نظر کې بد نه درځي کله سړی ایمان قوی وي هر انسان مسلمان باندې په خصوصاً بل خصوص په مسلمان باندې باندې به خیر او د مؤمن ګمان کې د مصلح ګمان باندې په کې دا په څه په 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 وجه د ذکر سره خدای یادې الحمدلله دی بخته ور سړی به دی بخته ور خوربه خلو او ذکر په ذکر سره ډیر مصرفې بیکاره سړیناستی بیکاره وخت موټر کې ناسی شرطه ډرایو کې لدینې سمون غو تاسو سیده ساز او سرود باز اوقات کې اوره موږ نه وې تاسو او ساز سرود هم. کوشش کوي صاحب اخوانوري لکه کی بیا هم اوره دانه سه لدې خونم 2 ساعت ډرایو ته ټول بس یو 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 یو, یو کیسیټ ورای چا خلاصي کې بیا بل ورای چ بیا بر تر از بیا ورای نه پدغه دغه مر 2 ساعت لدې خو 2 ساعت لغې خو دغه مر سفر کې لګد خدای ذکر هم پکار ده څنګه چې خدایم په کې یادول پکار دي مثال کور کې نهسته بیکار سره نهسته دا. سره هم دهسه بس د خدای قدرتونو کې فکر کی او رزق قیامت کې فکر کی د خپل عملونو ځان سره محاسبه کې ایمان نن تر بیګا پر چي شي کړی دي کم مه خ کارونه کړی کم مه بد کړی هغه خ ډیر کړی او بد لک کړی کوشش کې هغه بد به خ لا هغه کې بخینه کی او ټولخه کارونه کی امدارنګه داګه ټول زکه الله فرمای اذکر الله الذکر کثیره تاسو خدای یادوي اے مؤمنانو اے مسلمانانو یادوي خدای په یادولو ډیر سره خدای یادوي لیکن ډیر یادوي ځاتره وخت په زندگی کې خدای ذکر کوي په ذکر سره د انسان په عمر کې خدای برکت اچي د انسان په صورت کې خدای تعالی نور و انوار وروي څومره د خدای ذکر کوي سای د انسان لمخنه به د مسلمان لمخنه به د خدای نور وريږي د انسان د چهره چې د ایمان پرانا باندې منور کیږي د خدای په ذکر سره کیږي په ژوند کې برکت په کاروبار کې به خدای برکت وو اچي په ژوند کې په هر ارغ دې زندګي کې چې وو ګورو نو ک خوشاله غواړو او ک سعادت غواړو عزت غواړو نو د خدای په یادولو سره دا یوازینی علاج ده نن سه مونږ مسلمانان په ډیپریشن او چورتونه تشويشونو مرکزونه مونږ جوړسو یو هر مسلمان د تشويش مرکز ده کوړه کایه دغه غټ د پدغه امریکا په دغه خارج ملکونو کې د تشويش نه ډکد ولی تشويش ولی را سره زکه دغه تشويشونه سمون مرګ هیرده او حرس را باندې زور سوی حرس نو د حرس په وجه باندې د تشويشونو مرکز ګرځیدلی نو دغه لپاره علاج جوازنی علاج د خدای ذکر او مرګ یادول په کار دی نو خدای بده لته شوشونو نخلاص کی پروردگار نو څخه کودلیدا اذکر الله ذکرن كثيرا اے جما بندگان او اے مسلمانانو ایمان راوړوونکو بندگانو اذکر الله ذکرن كثيرا یادوی خدای په ډیرو یادولو سره او تسوي واسبحوا واسبحوه بکره و اصیلا الله فرمایي او پاک بیانوی پاکوی الله لرا د خدای پاکی بیانوی په پا صبحکه او په بیغاکه خدای یادوی په سهار او په بیغاکه یعنی څومره د سهارنه زکل را جکس وی لخوبه را جکس وی لخوبه او سهار جکس وی الحمدلله الحمدلله الذی احیانا بعد ما اماتنا والیه النشور اے پروردګارا اے خالقا د حمد او د ثنا لایق ته او خدای هزار بار شکر الذي احیانا بعد ما ماتنا خدا د دې شکر ادا کوم سجده برتر از وندای کړم دغه خوب نسه په منزله د مرگ ده ټول شپمونه و دیو نو سهارس راجک سے د خدای سره شکر ادا کی س خدای شکر سی بیاد راز وندای کړم خدای تعالی سره قدرت سره چې انسان د شپې ویده سي او سهار امغه سي ویده کې دایمي ویده کې چې بیا ورو ته خزر ازي زوي راجو لور راجي او خوروي د اماس مړوي بیگني خوب باندې امغه صفات سوی الله سره دا قدرت سره لیکن ساي سهار بیا له خوب راجکسي پروردگار ته سړی شکر ادا کړه خدایا هزار بار شکر چې له خوب نه بیا را بیدار کړم یادې رازوندای کړم الذي احيانا بعد ما ماتنا واليه النشور خدای زمونګه اغه درګرزيدل خدای تا ته دی اخیری به خدای څوپره به مونږه ژوند دی ژوند کې مرګ کېګو بس وید کېګو بس اره مرته ژوند کې شپه به وید کېګو سارو بیا را جګي خدای لیکن اخر اخر درتلل پروردگار تا ته دی او تاسو ربه مخه مخ کېګو نو ګورې دغه ذکر دی خدای کې سهار له خوب راځک خدای دی یاد کې څومره ګټه دی وکړه دا ټول او رزبه دی خدای دی برکت نه ډکه در باندې دي لیکن کله چې شپې سړې وي د کی په مابین کې ذکر سهار مونز ما سپکین مونز دګر مونز ماقام مونز قدرمنو دغه مونزونه د یو وخت نتربل وخت دغه مونزونه په برکت سره دی خدای تعالی د مصیبتونو نه په خپل حفظ امان کې ساتي څ세ړې د سحر منځو کې ترماسپکينه پر د خدای پر رحمت کې ته د خدای په حفاظت کې له مشکلاتو مصیبتونو تکلیفونو د خدای ساتي کله زېرماسپکين منځو کې بیا رماسپکين منځ نه بعد ترماځیګره پروردیګار اغه انسان اغه اغه مسلمان د مصايب او تکلیفونو نه خپل حفظه مان کې ساتي امدارنګ د یو منځ دی وخت نه تر بل منځ پو وخت پور په مابین کې هغه صغیره گناهونه سړی نه سوي چاته سخت خبره سوي یو منځ لګ نه وخت وخت سوي پروردګا دغه معافیانه دغه بخنه په دغه وخت کې کی دغه منځ یو منځ د وخت نه تر بل منځ پور دغه کفاره د دي گناهونو همدارنګه بهږه سړی ودی کیږي نشپه سړی په خوب ودی کیږي نو د خدای په ذکر سره سړی ودی سي الله اللهم ام اللهم اللهم باسمك اموت واحيى خدایا ستا پونم باندې ژوند کېګم خدای ستا د نامو په ذکر سره د خطاب پونم پاکستلو سره خدای ژوند کېګم واحي او خدای سره به هم ستا د نوم پاکستلو سره ژوند کېګم دا ټول د سنت طریقه نو ځکه الله فرمای اي زما بندګار الله فرمای ای مؤمنانو اذکر الله ذکرن کثیره یادوي تاس الله تعالی په ډیرو یادولو سره وسبحو بکره او په کې بیانوي تسبيح بیانوي د خدای جل جلاله بوکرتم واصيلا سهار او بیغا حمد او سنا بیانوي د الله ذکر کوي سهار او بیغا او رسته فرمای و اقیموا الصلاه و اتزکو مونز کوي او زکات ورکوي کټ چرته دربانی واجب وي اول موفون بعهدهم او تاسو وفا کوي فخپل وعده باندي وفا پر کوي هغه وعده ستاسو خدای سره کړی انسان په روزی ازل کې پیدا کده دی الله سره مونږه وعده وکړه الله تعالی فرمایي چې اے زما بندگانو الاست بربكم اي عز تاسو خدا يم او كنيمه طول ارواح او روحن جواب ورک قالو بلا و ربنا خدا ته زمون الله خالق مالک خدا مونږ طول خدا سره وعده کړي نو دغه وعده ست زمون خالق ته سمته چی شوه مونږ به امر رقم عمل کو نو دغه وعده الله فرمای اغه وعدم سره کړي ده والموفون بعهدهم تاسو وفاق په خپل وادو سره اوسوله الله رسته فرمای او صابرینا او صبر کوي تاسو په زندګي کې په سخته او تکلیفونو باندې فل باساء والذراء په په سخته او په امراضو سړی مریضوي مریض دم ناشکری نه کوي خدای ته د سړی رجوع کوي پروردګار ته شفاء ورکون کې ته خالق ته مالک پروردګار ته م نه رازه کوي دغه مرز دغه تکلیف د سره وسله خدای تا ته من صبر ده خدای اجرونه په اخرت کرا خدای دغه مرز په ز په سر او سترګو زما ته منزور ده زیات صبر کوم الوه العالمین د قیامت د سختې نه مي په ټکو ساتي اغه قیامت اغه د قیامت راز سې د مرب نيمنه زا یو نه زا لان دی راغلی او د انسان دماغ به خټکیږي د انسان مغز به جوش خوري د ګرمینه او همدانغه د تعفن او د بدبوئی د بلمازان او د کفار نه به مؤمنان دومره حت په تکلیف کیسی دومره به دا خلق په تکلیف کیسی چې اخر به خدای ته سوال وکسی خدایا فیصله وکړه ک دوزخ تم لګي خدای دوزخ هم لا قبول نه خدای مونږه او ساتله دوزخ لیکن مے خالق بدوم رحمتہ مجبور سی سو خدا دغه بویو دغه تعفون مې زړه مې خولې تر راغای الہ العالمین فیصلوک دوزخم قبول د خوله دغه تعفون دغه سختینم خدا په امان دا سختو رزق وکیا وسړې په وخت د تکلیف او د مرست کې صبر وکړي خدا د قیامت د سختینه میوساته لکن د قیامت پورس به یو جایوی د قیامت پورس به هیڅوک د خدای نه نس اخلاص دل دا ټول ته معلومه خبره خبره سور بنوي ګرمي بداسي ګرمي ویسي مار ته چولس ماغذبه د خلکو خټي او هیڅ څوک به ځانته د سوري جینسی پیدا کولې د امځکبه داسه دا همواري لکه لکه په دنیا په غسر کې یو وړا غونډه اگې کېک دابل دا سر کې معلوماتي او داونی دا د دا دا سوري ودربټول ختميږي لیکن یو سوري بوي سغبه رحمت سوري وي غو سوري لاندې دغه سوري لاندې سغبه رحمت سوري دا التبه هر سړی کوشش کيس ورسه لیکن نسب ورتللې پریشتي بینه پریګی دي تاخه دنیا نه د پیسې د سره و لگاو. زور د سره وار کنډیشن باندې په موټر کې ولاګو زور د سره و په هر کوټه کې به ځان تار کنډیشنونه ولاګو دي پیسې او په زور د طاقت په زور لیکن په ورځ د قیامت نه پیسې چلیږي نه زور او نه طاقت چلیږي ندی په چا زور رسيږي ندی وزير زور لذيږي ندي ملک زور رسيږي ندي او قوي سړي زور رسيږي دي خدای پونس باندې طول طاقتونه هیڅ شي دي هر سړي به کوشش کوي چې دغه رحمت د سور وړاندې او دريږي لکن البته د خدای اجازه نه ورته سوي څوک بالتن پرې کوي فرشتي به نه پرې کوي الله ورته پرې نه کوي اگر باله کوشش کوي روان وي څوارسمه لګرمه مې غور واخسته الته و دریکم فرښت برته وځه ذالک یوم الفص الله فرمایې ای زما بندګانو ذالک یوم الفص الله فرمایې ای بندګانو د د قیامت تر سره د د جدای یو رځ ده دلته هر څळे خپل اختیار نه دا اغه دنیا واسه تاسو خپل اختیار ذات او زور او طاقت او فیسو باندې بادشاہي باندې نازیدلې په وزارت باندې نازیدلې ملک او په ملک تو باندې نازیدلې سرمایہ دار او په سرمایہ داري باندې نازیدلې زورور او طاقتور په خپل زور او طاقت باندې نازیدلې الله فرمای ذالك يوم الفصل دا د قیامت ورځ رادار جدایي ورځ ده دلته نور چلیږي نه ملکی چلیږي نه بادشاہي چلیږي نو زهارت چلیږي الله فرمایتا لیک یوم الفصل دا د جدایي ورځ ده دلته به د خدای اجازه سره یو سړی کوه ډ الله اجازه ورته وکي نوغه به د رحمت د سورلاند دريږي د خدای پسند سره نو سمون غوتاسو صبر وک څنګه سره الله فرمای وسابرينا اے بندگانو زما دا سو صبر کوي په حالت دي سختي او د مرزونو کې فل باسا او ذرای سختي او مرزونو تکلیفونه تك... در باندې را صبر ک و... الله ته غاړه کېږه ناشکری مکه ناشکری مکه چې الله په ناشکری ډیر خفکی خیر د ژوندم سخت شوکه او صبر من صبر ظفره چاسو صبر وک هغه به کامیاب وي دي خدای امتحان به ويره بندي امتحان کې سرهي کامیابی ټول مردي خوشحال هغه سي به دي خدای په امتحان کې کامیاب وسه نو زك الله مونږ ته یادګيرانه کې الله رات بيان کوي چې ګورا زما بندا چې په ما دي ایمان راوړي پر رسول الله دي ایمان راوړي په قران دي ایمان راوړي او ورځ د قیامت د ایمان را وړي په دوزخ او جنت د ایمان را وړي نو ګوره فکر کوه چې تابانی با په ژوند کې سختیم راځي مرزونه بمرځي تکلیفونه بمرځي او یو وخت د دشمن مندرته پیدا کړي شي شیطان دا لیکن ګوره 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 چې نشکرېب نه کوي ځکه الله فرمایبل چې لا ان شاکرتوم لا زیدنکم ای زما بندگانو ک تاسو شکر اداک صبرم که په حالت د تکلیف او د مرزونو کې نو علا ازیدنکم ثمانه تاسو باندې په فراخي خوشالي راولم ولئن کفرتو منه عذاب شديد او که چرته ناشکری وکړه یا په مقابل د نعمتونو کې یا په مقابل د تکلیف او د مرزونو کې ناشکری وکړه او بس شکایتونه دې شروع کړه الله فرمای نو پښې کائتون او د خدای سره خوسایي زور نسې کولې نو نورم په ځواب ځان باندې قهر او غضب د خدای نازلېږي نو لدينه داسې سره نورم په مشکلات گرفتار کېږي په هغه مرزه هغه تکلیف خدای ته سره رجوع گی. بس شفا ورکون کې جوړون کې الله ده تکلیفونه لریکون کې الله ده ژوند کې جوړون کې الله ده ما مخ کې عرض کوم چې د خدای په یاد او ذکر سره ټوله ژوند کې جوړيږي لکهن د د خدای او ذکر یاد د دې لپاره صبر پکارده د دې لپاره یو یو کامل او مکمل یقین پکارده یقین الله دې مونږو تاسو باندې او رحمې کې قدر مونږ الله جل شانو دې زمونږو تاسو اخره خاتمه په ایمان وکړی د خدای ذکر د خدای ذکر په طریقې د عبادت سره مونږه کوا دار خدای ذکر من سکهو دا معنی سمونګه خدای سره خبرې کو خدای سره خبرې کوم ما مکه پرونه مرجو کوي سړی منځ کوي نو د دې ځان سره دا فکر وکي چې خدای وینم ځکه خدای وینم کدی یو سړی اغز به دغه توجود دومره کوي نه وي سدای دا توجود دومره د ذهن برابر کې ز خدای وینم لیکن دا خو د سره ځان سره فکر وکي چې ځمانځ کې ولاړ خدای ما ویني امدارنګ منز کول سره د ژوند کې ټول مشکلات حل کیږي نوراغ له دې چې منز مونږه او تاسو کو دغه منز په ختريقه وکړه دغه منز په اغه طریقې وکړه چې په کومه طریقې رسول الله صلی الله علیه و الی وسلم مونږه او تاسو ته راکودنې ده چې په دغه طریقې به تاسو منز کوئ او داس مونږه او تاسو د او داس بیاناتو کړل چې او داس مونږه او تاسو کو نو د او داس لپاره سنتونه د او داس بیان کړل داز الحمدلله اوریدلې دی وامریدل امدارنګ په م... اوداسه کې فرایز دي او داسم بیان کړه چې په اوداسه کې فرایز چی شي ديغه بیان مو کړه امدارنګ آداب دی او داسه هم مونږ بیان ک لیکن آداب دی او داسه بیا هم بیان کو اومدارنګ د اودا د اوداس نه بعد دمانځه شروع چې مونږ او تاسو منز کله شروع کو د مانځد لپاره کم کم شان ضروری دي چې مونږه تاسو په غ باندې عمل وکو او په هغه طریقه باندې منځو کو ځکه چې الله جل شانو قرآنی کریم کې فرمای ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنكر والبغي يعذكم لعلكم تذكرون الله جل شانو فرمای ای بندگان دغه منز د صدا تاسو د فحشا او د د منکرو او د بادو کارونو نه منع کوي لیکن نن مونږ تاسو منځونه کوو لیکن بیا هم بیا هم زمونږ غیبت کیږي امدارنګ ظلم کیږي پردې حقول کیږي بغز او حسد کینیم په زړه باندې دومره حته اغه سوي د زیاته سوي ریسه لحدنا وتل د امدارنګ دمانځه دومره اغه اغه نه کو مثال پابندین کو دمانځه سمون په کم وخت کې په کار ده مون څنګه وک نو د دې دغه لپاره اغه سه مانځه اوقاتو پیژنې سمون په کم اوقاتو کې با دوسی او په مانځه کې فرائض دمانځه چی دي واجبات چی دي په دې باره کې هم ګټاسو ان شاء الله خبرې کو او دغه نه باد به با ان شاء الله بیا ساسو تلیفونونو په رېبنده اګه کم سوالات تاسو کړي دي په اړه کې به ان شاء الله به خبري وکړو نو راځي دغه مخ کې 15 دقیقې بیا یو رات او رات نه بعد به ان شاء الله دمانځ په فرایز باندې یاد او داسه آداب داسه د آداب نو رسټبه دمانځ په فرایز باندې شروع او تاسو به غوا غورته کې زده کئ نو دغه مخ کې یو رات او د رات نو رس به ان شاء الله بیا تاسو خدمت کې حاضر به Dulta jundun gra, mung Mustafa, <laughs> mihraba Mustafa, hi mahbub da subhan, qadr da Mustafa, lisa la <laughs> nabi, shanta nabi, nta nabi, nta nabi. محمد جنان مصطفی مهرابن مصطفی یہ حقوب د سبحان قدر د ان مصطفی و سلامرا نبی نشان دار نبی لتازار نبی لتازار نبی استلی درجات در کڑی صفات په دنیا دی موجوده پروي مخلوقات استغفرې مخلوقات تعالی درجه تر درک ادي صفات په دنیا دی موجوده پروي مخلوقات استغفرې مخلوقات نزد دیواني الله sanara nabī la tazara nabī la tazara nabī zum janaan mustafa mihrabān mustafa limahbu dab subhan qadar dan mustafa رو انسان <لسالة> نبی نشاندار نبی لتازران نبی لتازران نبی یہ کریم یہ رحیم خُلُق سدا عظیم یہ نسیم یہ قسم یہ جسم یہ وسیم یہ جسم یہ وسیم دل او لاک تاج پور سر یی تاجدار نبی نشاندار نبی لتازار نبی لتازار نبی زمون جانان مصطفی مہربان مصطفی محبوب ده سبحان قدردان مصطفی لویسالا نبی شان دار نبی لتا زران نبی لتا زران نبی لری سنگ کیارام <سؤال> فرشتہ سپنګولم <سؤال> شیر دخت دی علي سخادر اوثمان سخادر اوثمان هم صدیق، هم عمر، سلور یارا نبی، شاندارا نبی، لتازارا نبی جانان مصطفی، مهربان مصطفی، محبوب د سبحان قدردان مصطفی مسالار نبی لتا زران نبی لتا زران نبی ستا سشانتي بالا تلګران پراندا مبارک مبارک د مياراج مستفا د مياراج مستفا رحنما د بشر فرقان د ر نبی نشان د ر نبی لتاز ر د نبی زمون جان مستفا مہربم مستفا محبوب د سبحان قدر د مستفا لسانارا نبي لشامدارا نبي لتزارا نبي ستاد نوم شم قربان شم لغي دزان ستا دي دم تالماس يا متى غي بيشان يا متى بيشان د وصلت يہ مستا امید ورا نبی مسانہ را نبی لطزار نبی زمون جانان مصطفی مہربان مصطفی ی محبوب د سبحان قدر دان مصطفی نویسانا نبی نشاندن نبی لطزه نبی لطزان ا دیرو قدر مونو مسلمانانو ورونو او خیندو ان شاء الله اوس به مونږ تاسو د اوداسه په آداب د اوداسه سنتونو بیانم کړیو د اوداسه فرایزو بیان مونږ وکړو او زه غواړم چې د اوداسه آداب آداب او اغا قوانين دي او داسې نه چې کوم آداب دي آداب دي او داسې څه طریقې باندې مونږ تاسو آداب او او داسوک او دغه آداب سره او داس کولو کې ډیر برکت راځي او د او داس په صحیح کې دلو سره زمونږ تاسو بیا مونږ صحیح توجه برابرې او کله مون صحیح سي نو خدای ته نږدې شو نو اماغه دغه مونږ د مونږ تاسو په ژوند کې اثر کوي او برکت برکتونه مونږ تاسو په خارج کې په خپل ژوند کې بیا ګورو راجیس هوز دی او ادا په آداب باندې خبرې وکړو چې په او داسه کې آداب چی شي دي فرایز هم ویل سنت هم ویل اوس په آداب د او داسه کې ښا بیان کوي وي د او داسه آداب دت سودی من آداب الوضوء 14 شيئا فاو داسه کې څوارلس آداب دي څ په دغه طریقه څارلاسو آداب سره مونږ غوا تاسو به تر او افزل د ه کترې قاعده سره په دغه طریقه مونږ غوا تاسو او د سکو اول الجلوس فی مکان مرتفع کیناستل چې کله او دسته سړی کینی کوشش دی وکي سړی په جگ د لوړ دیوان دی کینی او دسته سی دی اوداس کول په واکه زکم یو به سړی لاس په مینځ مخمن ځای د تا ځان تا کال ته دروان لوزي دا یو دی آدابن لکه مشکل په دغه ملکونو کې دا چې کلمنګ تاسو د ملک او وطن کې خصوص مثال دا په هغه وخت کې چې مثال مزکوي خاوري وي او جای هغه وي نو ته به دغه ټیګ یو جگ جای کینې سلاندي او داس کې یاد د مزکنه چې پراتنیو نیجا ساتچین وي هغه دروازه لوځي تا کاله ته په سبب دغه و بو استعمالولو سره نو په دغه سمانه پاکي حاصله کې پاکه بدن نه پاکي چې خالی د مردان نشي لکه دل الحمدلله مونږ تاس په دیمونکو نو کې تشنابونه دل کا زمونږ وي خور وی لسه دل ته مثال د اوز د تپور توي تپور توي ک تپور دار بلا سر توي دا تب د یا سینک د چې د دشوی د دل د سړی دريګي بعض وختونو کې په ولاړه او داس کې نونس ته د س جای څای ورته کین نو کتاب تلار څو داس کې الته کالی را اون غاړي یا ټکرای باز خویند ټکری لري سرکړی نو په دغه واکه د ټکرای ایست کې څه کاته پم او مسامل وبوبانه مدار نسی یا غنز بلمازه نسی نو کولې سي سه الته و کې خو خیر مقصد سي سړی او داس دا په داس طریقو کې سي او داس کول سر نور بتزان پلیت یا غنه کې نجاست په اون له کېږي اگر خلک دغه ځایونه پاک دي خیر دا ادب دي ادب دا وداسه بل استقبال القبله هوخه دا وداسه کې طرف دی قبلي ته مخ کول دا ادب دی وداسه لیکن ضرور نه ریسو مثال ته دلته سینګ ده یا تشنابونه دي ملکونو جوړسي بعضه کې د قبلي په طرف جوړ دي خو هغه صحیح ده او ک نوې نئی جوړ نو داسې په تشنابونه یې ساري قبلي خواتنی او داس خیر ضروری نه ده لیکن که امکان وي تر به قبليته کې حاصل به تر ده افضله او که امکان ني وي نو ضروري نه نيست ته به زمنده وې چرته به کوزا خستي سوده قبلي خو تزاوداس کوم ثواب وکټم نو که امکان وي ما عرض وکه چې امکانات وي امکانات ني وي خير وعدم الاستعانه ادب داودا سد دا زکلاودا سړي کوي لبل چانه به استعانت کومک نه غړز داس باندې سالکه تراسه کوزا وخلہ ماته و بورا چاو هغه و بورا چې دا یو داسکی خپل منځي په خې منځو داسکی نو په داسکی بل چاته وای سماته و بورا واچو بې له عذر کې وسړی مریض وي یا سپنګيره یې سړی دا زوي ته وای مسی ته وای راسه ماته دا کو زونی ساو داس و بورا چو زاو داس کوم خیر ده او دس او دس او کو ضرور ضرورت د سپنګيره یې دا معذور ده نو کولې ساو کې وسړی ځوان اخځوي ځوان سړی او دا بس د لټیو دغه لټوی یا بس هغه د بس واسینه کیږي بځای راځو د کوم څه دغه بورا وچی د لټۍ دی وچنه بل چا نه هغه غواړي بیل عذر نه دا نه د خلاف د ادا بده ادا نه نو sawdust سره کید په خپل او داسه کې بل څوک په تکلیف ځان سره نه کی امر رسول الله صلی الله علیه و ال علی علی سلام بځکل د شپې د شپې بځکل تا, تا دا, تهجود نفل تهجود تهجید تهجود به کول نفل به کول حضرت بی بی عائشه رضی الله تعالی عنها به وې پرتا و وې دبه په وختونو کې بدیر تکلیف دی او داسې خوب راخلا ګرم یا یخ خوراخسته لوب نو دا بینه کول چې بده شپه نفل تهجید تهجود ته حضرت بی بی عائشه به راځي کړه سنا جګه س ته ماته ورسوبو راوړنا په خپل بوډیر 파رامه طریقه لا او داس به وک برتب راغ تهجود به شروع کړ بکمن چې کوی سودهره د عمل ته بیا شر ده الله تعالی هغه وخت چې خداسه غټي غټي کوټې نوي ماستر بیډروم خونه دلته ګور یو ماستر بیډروم دی یو ډاینینګ روم دی یو چیشه د لیونینګ روم دی یو ډنر روم دی یو چیشه د چیشو ډنر روم دا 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 شانبز جوړ کړی خو خیر اوس خو دغه نعمتونه خدای راکړي الله دې ټول روزي وګرځي لیکن هغه وختونه به خو د یو د خاص کوټګي په وڑا غونډه د خاصه سپاريبو داسه كورونا بو یادس کوټه به د خټو وړې وړې خپل فردو گزاره وکول پکې د رسول الله صلی الله علیه و سلم په زمانہ کې هغه وخت کې هغه رسول الله صلی الله علیه و سلم هغه وړه حجره په هغه حجره کې به سپراتو رسول الله صلی الله علیه و سلم ته هغه کې راځي په احاديث کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه و سلم به کله چې مستودرې ده نو البته د حضرت به بيشره د لټل نه په خې بو یاوار د اس ورټول کې لاوارا څراوی جنسی نو نیت به وک په نفل به ودری د رسول الله صلی الله علیه وسلم خو ډیر زیات وخت قیام کاوه وله ډیر باختو حتی په احاديث کې راځي پیغمبر اسلام با داسې خدای ته ذکر کاوه چې د ذړنه د دی دی قلب نه به اواز داسې اواز برخه تلکه یو دیک څخه خټکی یو جوش کړ یا دیک څخه جوش خوري یا چاینا کوي او بولي په کې چول یا خټکیږي او د خټکی دغه اواز دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دی قلب نه براخاته خدای سره په عبادت کې داسې مشغولم نو ټولانی قیام وکاو دومره زیات وبولاړو سې 2 سا 2 سا ته وبولاړو درې سا ته یو رکعات کې وبولاړو په هی به پرسه دلیو دی رسول الله صلی الله علیه وسلم نو دومره وخت کې به عربي بشره درلوده په هی به سې رسول الله ګړټولې کړې نو 2 سا ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ملاړو انسان نړۍ ودی نو به خوب کې 1 سا ب 1 سا ب دسه کورې <خوري> را کورې نو no, حضرت وبيشبه د پخې بر ته غزاولی و در سره سم مخته پیغمبر صلاتو السلام ځکهله سجده ته وایته اواره به د پخې ودی د غنډې کې سجده به ولا غول یعنی د مټرډې پورې بیان د خبردار څخه ته تکلیف نه ورکو او تکلیف نه پکا چې رښوې ساي ته اجود د جګې کې خزل خو براجا کې سبو جګه سره ورسمه توبته و دېکه ورسمه گزارا ډاکه که والتي کوم ززه تهجود کوم نو دا تهجود سه بل مسلمان در اصل له خو به راجگی په تکلیف دا خو تهجود نه دا خو رضا دی خدای نه یا هغه سوي کزه په خپل رج غم تهجود کینو سید یو څه له خو به په زور راجگی ما تهجود دا بیا خلاف د دغه طریقو دی رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د پکا نو چاته تکلیف کا ور کول په عبادت کې نه دی پکا نو همدارنګ سوده سالی کې په اودا څخه بل چانا او که ضرورت دی وی معذور څو د سکن وبو چولې نه سه بل سوي بد راچی خیر د معذور سپنګيره سپنسره او کځوان جانه وعدم التكلم، وعدم التكلم او دا کار نه ده پکا کا وعدم التکلم وعدم التکلم بکلام الناس هو واخده او داسکه خبر کول نه دی پکا لکه مونږ تاسو معمولا ځي دو خزر او داسکه ادرې مې وصلته وسرختي خبرې کوي او د خبر مابین کې او دسم کې خیر زبدا ټلیفون مو وختم ا السلام علیکم مہربانی وکړئ بل السلام علیکم السلام. و علیکم السلام تاسو نوم د کوم جنم ټلیفون کړم ما فرید هستم اصل نووم شمرا زہمت وکم مبلغ سره مترم فرې جان محترم از جان مارک مہربانی کنن برادر محترم ما په شما غو نظر متاسفانه دا خطرځی کې د شوپ پیش کو بله

ا هزار کروم نه دغه نه کروم دا دا کروم, دا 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 کروم, کروم میشه نیم میلیون دا کروم دالر خو 160000 تقریبا خوب در حدودش چقدر شاید دالر به چه اندازه میشه شاید د چقدر دلار چقدر دالر مانده بودونه بېره کوروننده وکړم دا دنیا نه د ژوند په کمال دا زه راځم دا د شتګ زمره کوم کورونه راځي دا قناې دی خو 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 بله فهمې د مقصد سوال ته چیست

ما مجبوریم که مقاطعه که مناسبت از مرزی اوشی پر رویدیم در این خاطر ما مرزی بودیم بله بله چون که این کشور اسلامی نیست با این خاطر ما مجبور بودیم خب شما قبول کردین سعیست؟ قبول هم کردیم بازم مرزی قبول نکرد نی شما خب قبول کردین فهمید ابول کاوی هیڅ از نکاح قبول کله بودل کې په شما و نه بودل اما بازم مجلس قبول نکړ کوڅي آرام استه نه مجلس خو ضرور به مجلس نه اصل کې هم وکیل و د دختره کې اونا وای بچي کې نکاح بچي تان بود شما وکیلشان بودین شما قبول کردین ارتباط به مجلس نداره لیکن شما قبول کردین فومیدین ما چونکی وا شتګرفته بودن خب به خاطر که معمولا خراب نشه مجبور بوده بازم ما گفتن که از نیم میلیون کرون نمیش با نیم میلیون کرون نمیش خب با چی شو سوالتان در چی ارتباط است ما موضوع ما اگر در موضوع حق ما را تشریح که اکثر جوانای که در اروپا یا در امریکا زندگی میکنن یا متحده شوند که آیا بساز حق و مر؟ یک کسی که سرشان میمانند به شکل که رسوله مبارک ایوها یادآوری آوری کردند حیات خود در خاطر از اینکه اکثر جوانا محسل میباشند مطلب و مکتب میباشند اما 19 ساله و جوانی میرسن یا که نکاه کنن. حساب حق اگر چون که تمام مزاره که در حساب اروپا و غرب در افغانستان کش این این موزی حق مره که اکثر مردم یا سانو نیست نمیفهمن بدل خود میگن که یک میلیون دلار یا بیست هزار دلار پینجا هزار دلار آیا این رمو حق اگر در حساب با قانون حق که تعین نشد ما فکر کردیم شما از دوستمون نمی تایید این کارو انجام می دهیم که اونی که اون دوست داره این روشنی میده، سعی می کنیم شما هم نمی ترسیم. اولین شده دیگه چهوناره دیگه فهمیدی که دختر دارن بعد سیکار نکنند. و کسایی که بچه, بچه جوان دارن یا چی بکنند در مقابلش، او کسایی که دختر دارن. یا چقدر بخاطر خاطر که از نگاه اسلامی اکثر مردم که در اروپا زندگی میکنند در غرب زندگی میکنند از نگاه اسلامی یکم که نادان هستند مشوره شما در این چیست که همی مزله اکثر فامیل های افغان کشور اروپا و غرب هستند اگر شما دی روشنی برتن سرماخ شده که سر دیگه جوانان هستند خب سعیش از طریق تلویزیون شما انشالله بشنوید و ان شاء الله ما در ارتباط ان شاء الله صحبت میکنیم صحیح به خاطر از اینکه خیر سرمول شده ما میخوایم که چیزی سر بچه‌ام شده سر دیگه جوانایی که بیچاره مسئله هستن دینی یا کما که ما متر موضوع پیشما مالک مونده خیر شما رو شنید پسته صحیح ان شاء الله طرف تلویزیون بشین خدا حافظ تشکر خدا حافظ Um, ام <coughs> yeah. um. قدر من اورونه خوښین ان شاء الله مونږ به د سوالاتو ځواب ورکو وخیر مخک لغنه زه مونږه د او داسه په ارتباط باندې خبري سم د او داسه آداب خلاص کوم ما مخک ارزو که چې ادم متکلم به كلام الناس ا یو د آداب د او داسنه داده س سړای دی په او داسه کې خبره نکوي یعنی خبره او داسه کې کول دا خلاف د او دس د آداب نه ده او داسه دي آداب خلاف ده یعنی څه معنا سنت طریقه دارس په وخت او داسه کې سړی مشغوله د خدای په ذکر وي په او داسه کول کوي مشغوله ساید د خدای په ذکر وي او خبره دې نکوي تکلم به کلام الناس یعنی یو بل سره د خبرې نکي مثال حالت او داسه کې حالت بس بلې خځه سره قصه اچولي یا ټلیفون کې خبره کوي او دی ټلیفون لاس پکاره لګولې او دا خور زبون غلط اودس کله دغه ته جوابونه ورکي نو دغه س او دس کولو کې بیا هغه دسه توجود سړینې برابره کله بیا مخته نه وچ پاتی کله بیا څنګه له تنه وچی کله بیا د ل فکر و چې مامس وکړه کمه و نه کړ دغه ټول خلل واقع کیږي ف او دس کولو کې اول ته شیطان هم زمونږ او تاسو دښمن ده شیطان هم غوړې ستا د خدای د ذکر نه هغه فعل هغه کوم کار چې د خدای د رضا لپاره کې په کې د خلل واقع شي او تابانی نیمګړی کې او غدر باندې خراب کې نو په دې اساس باندې یو د آداب د او داسنه دادا چې په او داس د او داسه په وخت کې چې کله خپل منځه پر سر مې مخ منځه ماسکه لاسونه منځه دغه وختو کې او داس کولو کې خبره بنه کوي دعاګانې بکوي ذکر کوي ذكر کوي مکه زمنګ یو ورور سي دي لندن ته ټيليفون کړيو نو مه خيرانه هرسو لندن ته ټيليفون کړیوغه هم په دغه ارتباط باندې پښتنه وکړل سي آیا په دغه لندن او امریکا او جرمني او اروپا مور په یم ملکونو کې تشناب کې کم جګه سه کمود کم جګه سه بیت الخلاء د پمغه کې سینک ده نو البته تشنابم ده سینکم نو په دغه ځای کې په وخت او داسه کې دعا کول یا ذکر کول آی جائز دي او که جائز ندي نو د دې لپاره دا جواب ده ورورکې چې دا ذکر کول په خپلوباندې په وخت او داسه کې دا خداسه ضروری نه ده ته بس او داسه کې اوه استغفر الله ربي من کل ذنب و تو دمره چی کو ته ضرورت نسته دا ذکر په خپل زبه کې او دا په خپل زبه باندې ذکر کول بو واحده او داسه ک خير دک پمغه تشناب ک کومو دمی تخپل دغه زب مشغول په ذکر باندې ساتک ګنا نستا او داسه او بسم الله الرحمن کرا س خپل ووره داسه د زب دغه س خوروی ل کس په خپل یاوره داسه بل چاته ووره مقصد د ذکر نه په او داسه ک مقصد د دغه ذکر یعنی مقصد دې د دوه غانو نه په او داسه کې داس دا د دې ته توجه برابرې او دسته چې مخدم مکمل منځه لاسونه د مکمل منځيب کې مکمل منځه مسه در نه ويرنس ولی په کوم وخت کې چې ذکر کیږي یعنی د خدای نوم اخلي په هر کار کې شیطان در نه تختی نو وخت چې شیطان مون سره نوي زمونږ توجه برابرې زمونږ عمل سييده دا, دا شیطان نه په موتای خرابین دا ذکر په دی وځه چې شیطان د ذکر د خدای نه تختی حمله نسې درو باندې کوي نو په دی وځه مونږ وای چې په اوداسکه به خبره نه کوي ذکر وکړي دعاګانی وکړي هر دعا دې ستړي یو اغه مسنونہ دعاګانی دي کغه چې نه یز داخد زړه استغفر الله ربي من كل ذنب استغفر الله ربي من كل ذنب واتوب الي لا اله الا الله وحده لا شريك له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير الحمد لله سبحان الله امنت بالله وملائكته وكتبه ورسله داخد طول مسلمانان زړه داګه سدواګان کول په وخت او داسکه دا د دا آداب دی او داسنه دا او خبري بسغي نكي مسنونت دا. نو راغل دیت جواب دارسه په دغه تشنابونو کې سوال د کمود سره څنګه نو ته په د کمود په سر باندې خوتو بسم الله نه وای یا د کمود په سر باندې خوتو ذکر نه کی هلته خپل حاجت رافه کې راجک سے ځان د پاک لغه جن راجک سے دو قدمه دی خو ته راغل دلته ورسره دس شوې ده په دغه دس شوي کې او یاد دا څنګه دار بلا سپار نامور ته وای دغه او دغه پارک سو تر ځای ده بس دغه جکه راوداس کی په دا وخت او داس کی ته دواغانم کی نوڅ ګنا نسته یا دل تکمو د کموس سره څنګه ټپ د ټپ چې کومه تا هاوس واي چې څاړي ځان مينځي په دغه جکه ناسه هم درته وبر اقسې کړی او داس کی نو په دغه وخت کې په دا وخت او داس کی کته ذکر کوي په کرا کرا مګرم سي په خپلې واورې ضروري نه دي چې په زور ووې هیڅ ګناه نستا او وی وي خ نو دا او داسې کې به خبرې نه کوي دا هم د آداب دي او داسې نه دا او بل ودعاء بالماسوره دعاګانې کول دعاګانې یعنی دعا ویل هغه ماسوره دعاګانې او داس په وخت کې دا د آدابه د اوداسنه د سنت طریقا رسول الله دعاګانې کړې دي په وخت د اوداسه کې د لاسو منځل په وخت کې د پهو منځل په وخت کې د څا د سر ماس په وخت کې د اوقاتو کې دعاګانې په احادیثو کې راغلي دي کغه دعاګانې چانه وې نه وې ده هر دعا چې وکه خیر ده کومه ګنا نهسته دعاګانې کولای شو دا د آدابه د اوداسنه او بل والتسميه عند كل عزب پر شرو دي منزله دي هر عزب کر ناسونه سمينزه بسم الله الرحمن الرحيم كل رس واس لاس منزه بسم الله الرحمن الرحيم ما خدم منزه بسم الله الرحمن الرحيم دغه نه بعد زته دعاګان وکړه فدغه هر هر عزب په منزله کې بسم الله ويل دا دي آداب دي دا. او داسنه دا نو بل وادخال خن سره هي خن خن سواریه په سماخه او دنې په وخت او داسې کې دا د آداب د او داسنه د وړا د خچنه د وړکی ګوت د لاس نه نه دغه په دې غوګونو کې داخله ول داسې دغه په وخت او داسې کې داس غوګونو کې داخله ول تاول سډیننه غوګونه هم پاک سي دا هم د او داسه د آدابونه دا د سوسی د غوګونل تباز وخت خیرن یغي پاک سي نو پاکی جذمانه څومره سړی پاک سوتراوی ديبه دای دی ایمانی و حصہ ده مسلمان باید هر وخت پاک وي زمونږ دین پاک ده زمونږ مذهب پاک ده باید زمونږ اخلاق پاک وي زمونږ زمونږ خبرې باید سم وي زمونږ پاکي د جسد د ځان د کال هر وخت کې باید پاک سوترا بوئ او خیرنتوب دا ګرځیدل مسلمان ته نه دی پکا یو ضرورت دی یو وخت کې دغه اسباب مهياني لیکن راغله ديته سن الحمدلله و په ټوله دنیا کې فريمان دي خیر دک صابون نسته خیر دک عطر نسته خیر دک پريغان نسته و په خوري دي دی پزانې تو یو یار اور زانو نه مينځه دا پاكي جز د ايمان ده لوزه کوي په وخت دا او داسه کې دا وړي ګوتني دا خچ دا په دي غوګونو کې دا استاول ده د آداب دا او داسنه ده دا. وتحريك خاتمه تهل واسي والمزمزت ولسن شاق باليد اليمنى خير کیا وسړی دا یو وخور د پلاسباندی گوتی وی پلاسباندی گوتی وی په دې گوته کې مثال پلاسو باندې دا ګوتمۍ ورته وای څبل باز ورته خمنه ورته گوتی وای د سترو زرو گوتی د سپینو زرو وی د تیلاغه وی د د پیروزی وی دا بعضی نارینه یاخه چې پلاسک وی کړه دا لاسوباندی دا, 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 دا گوتی وی او هغه ګټه تنگوی نو په وخت او داسکه سعودس که د دې آداب دودسن څنګه باید او خوروي کراباس نه داسې او خورو وسې دغه ځای لونسې لونسې دا هم د آداب دودسن ده همدان انګول مز مزه تولینش چا په وخت کې سکل خلو منځه دغه ګټه دغه ته هغه هغه دما سو غته وای دا د خلاص غته د خلاص غته په خلاص باندې په د خلو کې داسې دا غوت 13 ول داسه پاکول بیا وبو چول غاكونه داسه پمگل دغه دا د آداب دی, دی دا... او داسنه د او داس کول د وخت نه مخکرماس پکین وخت نه داخل تا او داسوک دا هم د آداب او داسنه او داس دیو کو بیاو خیر منزه د پربتایری ونیسه یا یو او داس د بل او داس د پر ډیر زیات ثواب لري په او داسه غرزيدن زیات ثواب لري هر سړی سا... هر وخت سای په او داسه غرزی پاک غرزی ډیر زیات ثواب لري دا اوداس اوداس او داس په او داسه باندې او ټول د د دل د د اوراز ټول اورس په او داسه باندې غرزيدل دا یو نیکه خځه صفات ده او د یو نیک مسلمان ناری نه صفات ده او د یو مسلمان خځه صفات ده دا یو د اوصافو د نیکاینه ده چې هر وخت کدي پودا سګرزی حضرت رسول کریم صلی الله علیه و الیহি السلام کله سم اعراج ته د خدای راز او نیاز ته ورغی او الله جل شانهو د جنت دیدار پیوکه په محمد دی دی رسول الله باندې د جنت دیدار پکې او د جنت هغه د باغونو نظاره ورخې د جنت هغه کولا او د جنت هغه نظاره پکې ورخې رسول الله صلي الله عليه وسلم ګرځي پکې چکروي محمد رسول الله سپه جنت کې ګرځي د حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ د قدمونو आवाज په عرش کې اوري جنت اللہ اللہ علیہ و جنت کې اوري خلصه رسول الله صلى الله عليه وسلم بر ترازي او حضرت بلال سره مخامخ کیږي ورته يا بلال اي بلالا صادق قدمونو आवाज ما په جنت کې اوريده ته په فرش ګرځيده ما د قدمونو आवाज په ارش کې اوريده ته په ژوند کې چې داسې نیک کار چې ډیر کوي ډیر زیات نیک عمل کوي و يا رسول الله زه د هر او داس نه بعد فوري او داس کوم یعنی کله چې او داس مات کمه برته او داس کوم ضرورت تشناب تلر ضرورت ادا کم ضرورت می اخلاص کم دغه نه بعد برته فوري او داس کوم نو دغه زموږ صفه نو راغلو دی چې او داس په او داس کول دا هم زیات ثواب لري د ادا بده او داس نه د پوسو ښه او د او داس نه بعد دا همدغه ول اعتیانو به شهادتین بعده او رست دی او داسنه سکل او دسم مکمل سی سړی بیا دعا وک اشهد الله اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله کله سړی او دسم مکمل کی دغه دعا, دعا بعده دا ګوت سړی جګه کی آسمان ترپته دس آداب دی او داسې دی آداب دی او داسې دی سړی ساو داسوکي دا غوته جگہ کې اشهد ان الله اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدن عبده و رسوله دا سنت طریقه یعنی خت طریقه د آداب دی او دا سنت دی او بیا خره کې چی شته و اي يشرب من فضل العذوه هغه باقي ماند او د سمخونه سبدلته او د سونه کو نلته دري ګو نلته ن نو دا هو به کوم رفرمان راځینې څومرهس لیکن دا داسې کې اوس راي په کوزاباندی اوداس کې اوداس اخلاص لګوبودي اخیری کې پات څلک دروخلې ودی چې کی دا هم دا دا به اوداس نه لیکن ضروري نه خیر هو لاړه باندې ښا او کا شاد الله الا اله الا الله وحده لا شريك له وشر و محمدن عبدو هو رسول دا نوای بل دعاګانمسته اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين دا دعا وای دا وداسه په اخره کې سړی ساودا سوکې دغه دعا, دعا, دعا وای اللهم اجعلني اے پروردګار اوږرځوي ما خدایا اوږرځوي ما من توابینا د توبه کوونکو می حساب کې اللهم اجعلني من التوابینا خدایا ما په توبه کوونکو کې حساب کې وجعلني اوږرځوي خدایا ما من المتطهرین په شمار مې کې حساب مې کې پپا کانو کې پپا کو خلکو کې مې حساب کې او دس خو یان څه معنا خدا زاهيري خمدان پاک او دس مې وک خلوم امينځله په خې مې امينځله مخ مې امينځه لاسونه مې امينځل دواګان مې وک خدا زاهيري بدن خو ما پاک خدا باطن مې تر پاک وجعلني من المتطهرين دغه دعا بعد و سلام علیکم مېربانی وکئ سلام علیکم سلام علیکم امام صاحب و علیکم السلام شکر لکه په زوره وغه کې دا زمونږ لاسپیکر نن د صحیح کار نه کوي ښه سمه زه غوښته شي ووایې چې حالت کوته ده چې وروه ووې چې کریمه شریف راځي

د خور پکټانه جواب ان شاء الله خو ځبنې شته کومه 100 خ نو په دغه وخت کې دا گوته جګول په وخت او دا سکه نو دا گوته جګول خورکی ضروری نه ده کوم مثال کې اصل خدای تعالی زما ته نیت ته ګوري د اقرار ته ګوري دا غوتې چې ګول کړي چې جګه کړه خ کارد کړي چېګه نه کوم مشکل یا که ګونانه ده یا مثال اتس کمای نه راځي په هغه نیت په کې مثال کړيګه کړه کارد کنه ضروري نه بل السلام علیکم مېرمنو کې السلام علیکم او رئیس څنګه و علیکم السلام روکه کوم جنې ټلیفون کړي دا دوستانه او رئیس لندن خبر کوم دا ما زمون څو آ... کانجو ځې نو دا غلای چې په دا استنجا د دې زورو ځان او ترڅي چې دا غته استنجا چې موږ نشته زیاتره یالکان یا جنکی دغه الټر تلویزی خالی جواب چي ته عادت اشاره خلته دا به سره سیل دغه خلاص نور هغه او کېبد شو کی نو دا منځ نه خو خدای څنګه کی دی بل دا مز دوی سره بل سره مباغه وایي چې ځکلا که مې مازه لاړ ته بنه د غسلوره کاته شنات کله مخکيو کم کله د غشپاګر کاته شنات مخکيو کم بیا سلوره کاته شنات شهو کم دا هغه به کېږي چې هغه دا بده کېلک معلومات ورکړه اته ته مې هم تر نیکلوی جانګیر رمضان مېږي څنګه جانګیر منځیتو ما برته ایمیل ورولې غوډه مازه مو کته ایمیل مدو کو د مازوی د مچرا څنګه ډیر کې دې ما ایمیل دې لګلې وغوډه کومګ د پاره مونږ سره واعده کړی الله دې زوندې لري تاسو موږ خپل سره تاسو موږ تاسو نوم تاسو نوم وروره دمانو ما مانو الله ما ځای الله سموترم کړ ډیر کې ډیرو به کس د اوازونه دلته باز وق مونږ نه پیژن خفانه سورور ښه نمال تا ونی دلته حرکت فامیل ته دتنه کومنه سولاده کوي بیا کوټه جانا خاصه خام خام عیدل ګرګه بس حرکت فامیلې به موږ او کوټه به بوتله ما وای روکر ازته چا در باندې چکم بیا بده هغه کولی د پلان ناکلم از درته پلان خایماته او به ده عمریت ته بیا غنه په خو ده وایره زوبولم بیا د ماډل چې مخوبلې د پدې په اېګر کې شنه باندې کلی ما مالا جان ويل چیرې تاو مرزات په شنه باندې کلی د ما ورکام ده مداسي وکړم راته کړو نو دې سره خدای دې وبشي امين امين الله دې وبشي الله کوم دان سلا بي زمو دوستان ولته زړه کلم کله کله ويم کوښښم نو زړه ته نه وبرات که وره کم مجاهد و شهید سو الله دې تشهدت کوي او الله دې وبشي الله دې وبشي څه زنده تا غواړم تا پاما تا پاما تا پاما ا خير تاسو ټلیفونونه ز په دوران دې خبر وک هم اخلم یعنی سوالاتم زه نويشته کوم ځان سره پوښتنه ان شاء الله تاسو ته د دې ټولو جواب در کم نه خو زمونږه باغه د اوداسه په آداب کې نو آداب د اوداسه ما بیان کړل سدغه د آداب د اوداسه په اخر کې ما درته ویل چې دعاګانې هر دعا د سز دی په اخر کې وک او خرقې چې پوښتنه وک چې شاد الله الاله کې مونږه ګوتې جگہ کو نو په دا وخت د اخر د اوداسه کې کله دعا کول او کله غوته جګه کړه اسمان ترپ ته جګه دینه کړه کله جګه کړه او آداب دی دا او دا سره کله جګه نکړه خالی دی ویل شهدو الله اله الا الله وحده لا شريك له الال واشهد ان محمدن عبده و رسول السيد او یا بل دعا, دعا دعا او کیسه دغه مسونه دعا دا اللهم اجعلني من التوابين وجعلني من المتطهرين معنی ماوک رسې خدای مونږ اوږرځې دي توبه کوون کونه می حساب کې خدای د پاکون کو خلکو کې می حساب کې پاک او خلقو کې نیکانو بندګانو کې خدای حساب کې یا پاکانو نه مي حساب کې څه معنا خدای ظاهري خمدزان پاک باطن مي تر پاک دي دا پا پا و دعاده خواسته الله نه نو دغه طریقو کې په دغه طریقه س او داس مونږ او تاسو وکو نو بیا زمونږه مونځبا په صحیح طریقې کې هغه د شيطان ر باندې حمله بیا نس کولای نو اوسب څنګه او تاسو د, د مانځ په فارائزو کې بخښري وکو چې مونز په مونږ او تاسو باندې الله جل شانهو فرض کړي دا 15 وخت مونز فرض ده په مونږ او تاسو څو وخت مونز 15 وخت مونز فرض ده الله جل شانهو فرمای ان الصلاه کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا ما فرض کړي دی مونز په مؤمنانو باندې موقوتا په خپل وخت منز په خپل وخت باندې په مونږه فرض دا او په مانځکه وخت پیژاندل دا یو د شرایط او د مانځنه منز د سحر منز په مونږه فرزه د ماځپخین منز فرزه د ماځ دګر منز فرزه د ما خوستان منز فرزه د سحر منز فرزه په دغه منز نو کې فرضونه څه دي د سحر د ورہ کا تہ فرض په مونږ باندې فرض دي د ما سپهین څلو رکا تہ فرض مونږ ده د ما زګر څلو رکا تہ فرض د ما خام درې رکا تہ فرض د ما خستان څلو رکا تہ فرض اوس په سحر کې د ورہ کا تہ سنت هغه سنت مؤکد دي په ما سپهین کې شپږ رکا تہ سنت دا سنت مؤکد دي په ما خام کې د ورہ کړه د سنت دا سنت مؤکد دی او په ماغستان کې د ورہ کړه سنت درې رکعات وی تر واجب دا رسول الله کړی سنت سنت مؤکد وی تر واجب دی امدارنګ ټول منز د سحر مکمل منز مکمل څو رکعاته څلو رکعاته دماص فخین لاس رکعاته ټول منز دماز دیګر څلو رکعاته دماز ماخان پینځره کا ته ضروری د سوی کو دی ما خوستان نه را کا ته اوس د سهار په د ور کا ته فرضوب سه د ور کا ته سنت دا سنت موکد دی دی ته وای سنت موکد یو سنت الزوائدی څنګه لک نفل رسول الله کله کړي کله نه دی کړي کله کړي کله نه دی یو سنت موکد دی سيد فقها فرمای پیغمبر علی صلوات و سلام سنت مؤکد مرته او مرتین یو کره یاد وکره پیغمبر علی صلوات و سلام ترکړی دی پریخې دی نوره دا ام کړی دی دا یوهره او دوو وره م زکه ترکړی سی درجه د فرض تلار نه سی فرض نه سی پمونګ لیکن پیغمبر علی صلوات و سلام سنت مؤکد یوهره یا دوو وره ترکړی دی نوراغلو دی ته سی د سحر د ورکه د ثنا د ماسبکین شفاک د ثنا د ماقام د ورکه د ثنا د ماخستان د ورکه د ثنا او د راکته وټر د دا پیغمبر علی صلاتو و سلام یوړیا د ورتر کړي نور دائم کړي دي نو څمانه چې باید مونږه وکو مکمل مون او پرز د قیامت الله جل شانو بوې आवाज او کې اعلان بو کې فرشتو ته بوې ای فرشتو هغه بندگان زم راولای د چا منز مکمل وي د چا منز مکمل وي نو ګرځي یا براولي بل براولي یو بوي فرض می کھڑی دي دامه کړو پیغمبر الله جل شانوبر توي سننه اغه بنده زما را ولا سري چا د فرض سره سنت وي سنت کړوي او تکمیل د فرض او په سنت راځي تکمیل فرض سپورکیږي د په سناتو سره نن ډیر فرقي داسې پیدا سوي دي نن مونږ تاسو ګورو د مولایان میډ ان چیشي میډ ان ډنمارک مولا میډ ان ناروی مولا میډ ان لندن مولا میډ ان امریکا مولا میډ ان چیشي کاناډا مولا میډ ان جرمني مولا دغه مولایان میډ ان سعودي مولا دمو لا هند عمر زیاد څه وی د خصوصا به د امریکا د دغه جام ملان خو پوسولې بس هر شی سه لخلې راووت لاماغه وای لیکن راغل دیتا محترم اورونو او خويندو دير حساس وخت او رس پورز او رس پورز گمراهي زيادتيږي حقایق او عقيده د خلق خرابيږي په دغه وختونو کې مونږ او تاسو ته ضروري ده چې حق او باطل او پيزانو کم کارونو کم عملونه کوم خبره د ملايانوسه اغه خبره تاسو د خدای نملریکی اغه ممنه او دا ځان د پربانه مګوري چې پلان کې ملاده سی ویل نو ځغر رقم کومه تاته خدای عقل درکړی ذهن درکړی پوہے درکړی سترګې درکړی علم درکړی تخپلم بعد فرق او کیس دغه مولا دا خبره کی ایا دغ دغه مولا په دغه خبره کی خدای ته نزدې کیګم او که خدای نه ملری کوي نو که د خدای نه دلری کوي نو بیا ممنه د خدای د ذکر نه دلری کی بیا ممنه د خدای د عبادت نه دلری کی وای مې کو د دا بیا ممنه نو عرض می دا کوم چې ډیر باید مونږ احتیاط وکړو په ژوند کې واوردی ملاانو لیکن دی عاقدتمندو ملاانو خبره واورا دی اغه ملا خبره واورا سیاغه متبع د شریعت تابع د شریعت محمدي او تابع د څلور مذهبونو وي او بیا په څلور مذهبونو کې تابع د مذهب د امام ابو حنیفه رحمته الله علیه وي مقلد وي دی اغه نن د جهان نن په ټوله دنیا کې څو ګورو اتیا فسرد مسلمانانو دوی متتبد امام, امام, امام ابو حنیفہ مقلدین د امام ابو حنیفہ وی وای امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اغلار منتراکو د لس بغه ته خدای ته نزدیکی کو خدای نه نه لري کی اوغه ټول په قران او په حدیث سره ثابت کړي لیکن نن د خلق را پیدا سی چې په نوم د غیر مقلد سره وای بابا مذهب چیشته وای مذهب بابا امام ابو حنیفه او امام مالک امام شافعی امام, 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 امام احمد حنبل او داینه ګورېسه امام مالک چوک امام شافعی رحمت الله علیه چوک امام احمد حنبل چوک ظالمه د امام شافعی رحمت الله علیه تقوا ته وګوره په یو رمضان کې درس پوک درس واره قران ختم کړي ته غیر مقلد په ټول رمضان کې و صف حق قران نه وایږي یغته تقوا ته ورسو وګوره په دర్శپور رمضان کې امام شافعي د څوار قران ختم کړي هغه امام ابو حنیفه چې په دوه رکاتو کې قران ختم کړي نن د ما د تا تقوا د دې د دې مولانو د دې غربي او شرقي مولانو سره وايي خل دا غیر مقلدین چې سنت ضروري دی بابا امام ابو حنیفه بس ځيګه خو رسولځ ته وای نو خدای رسول باندې ته څه پوېږي ته کم دومره دومر علم او دومر تینا تینا دومر. کم کم دومره کوشش ته خړې په کلونو څه ته د قران او د حديث علم صحیح زده کړي او لغنه دومره قدرت او فهم لري چې ته ته استنباط او استخراج کې د مسائله تاسو دومره تاسو کم دومره علم دا تاسو خو هغه علم د بس خالي د لکیر کا فقیر بس لکیر کا فقیر نو تر ازې په امام ابو حنیفه او تنیس نو دغه سه اشخاص پیدا سوي دي امام ابو حنیفه امام مالک د ډېر کوشش وکوي چې دغه سه بي او دس مولانو په سیبا واغ نګرځوي سکلړت سنت مکو نو عرض می دا کوم سنت تکمیل د فرض او په سنتو کې او یو په سفر کې په سفر کې روانه فرض دی وکړه سنتو دی پر وخت نه لري خیر د کنه قضا سو به په مقابل کنه فلو نه وکړي لیکن ست په کور کې ناشته وخت لري بیکاره اضافه وخت لري ولی سنت نه کې ولی توه سنت مکوې ضروري نه ده په سفر کې په سفر کې می وخت لري کوم مجبوریکوم تکلیف نه ستدرته په عبادت کې خو وخت لري خپل موټار دی خپل ځای د دارامه دا یو ستدمه کې نوخه واخ لري سنت دی وکه منعنده وی که سنت خدای دی یاد ک سفر کې نورم برکتوسی لکه دوی او ضروری نه ما درته لسی وخت او کو ضرورت وی یعنی مثال زرات سمانس وخت نه لید په سفر حالت کې ماخام د مشکلات دی درته نو بیر خپل فرض دی وک روانس اګه سنت در نه پاتې سو د سنتو مقابله کې بیا قضا نهسته بیا نفلونه وکه خیر ده لکه ضرورت نه مشکلات نه سنت باید پرې نه ک دی دا سنت مؤکد دی دا د خدای رسول کړی دی دایمه کړی دی زکه مؤکد ورته وای نو د جمعه پر سنت مکمل باید وکه او ک چرته پېږېسه د کار له طرفه د دومره اجازه د صلاح شل دغه د اخیر سنت ته وخت نه خیر د ضرورت د نسري کول و دي نکره په کور کې نفلونه بیا وکړه ام دوه عمر شپه رکات سنت قضا سوي شپه رکات نفلوکه په کور کې دوه رکات د قضا سوي د دې وخت دوه رکات یې کور کې وکړه نو ارزمه دا که او سه په مانځکې فرائض راځي صلاح سو فرائض د مانځت فرائض د مانځت په مانځکې فرضونه یو خارج د مانځنه فرضونه دي د مانځنه خارج فرائض دي یو داخل په مانځکی بعض کتابونو څوارلص راخیسه بعض پنځلس راخیسه بعض شپږلس راخیسه را خو خیر از ضروري به بی موګه بیان کوم د مانځنه خارج مخکل دینه س مون مون شروع کې بعض املون چې غفرض به ځان ورته تیار کړل اول د مانځه نمخ کې چې ته مون شروع کې خارج د مانځه نه فرض وخت په ځاندل شرط دي چې ته په وخت ګوره چې وخت د ماسپخین داخلسو په تابانه منځ فرض شو دویم مخامخ قبله ته درېدل دا فرض دی مخامخ به قبله ته درېګه دا فرضه او درم د ځان په آتی خالی به دي پاکي نجس بنی وی غندا مردار کالی بنی وی ته تبہ بعد با په دی باندې متما اني چې کالی می پاک دی دا فرض ده کله کالی پاک نه ته موږ نه څه کوله امدارنګ بیا د جای پاکه د لکم جای نماز باندې پکم جای باندې سمونکه هغه باید پاک وی دا فرض ده نن څه په په خوړو داس مردار او مرداری ته په جمنز کې نه منځنه کې د فرض به جای پارک مکان پارک اجنماس پارک وي بز به او داسه خلک سوګوري بس د د غیر مقلدین دوی په زز بابا پاکه د کوای په خبر نه ناته با اطمینان و زه جای پارک له جای پارک په پارک ځواني منز کول فارس دی امدارنګه ستر دی عورت د عورت په ټول فرض دی په مانځ کې عورت په ټول د نارینه د نامونه واخل تر ځنګنو پورې دا فرض د سينارینه باید پټ کی په مانځ کې هر وخت کې باید پټ خصوصا مانځ کې د فرایز نه د نامونه واخل تر ځنګنونو پورې د نارینه عورت د عورت وي دا عورت په ټول د عورت غلیزه د نارینه د نامونه واخل تر زنګنون پر باد ده مخ او شاد نارینه باد پټوی دا فرض ده او د خويندو د مخنا علاوې دغه مړوندونو نه علاوې د بجلا کو نه علاوې نور باد د دوی په ټول بدن دي خزو پټول فرض دي پمانځکې دا پټول فرض دي پمانځکې نو تاسو باندې پوسولایسه په مانځ کې خارج د مانځ نه مخکې لدینست مون شروع کې با ځان فرض د دې ته صاحب توجه کې چې وخت پیژاندل فرض دی ان صلات کانت علی المؤمنین کتاب موقوته ما پتاسمه الله فرمای مونز فرض کړي مؤمنانو په خپل وخت سره نو د غیر مقلدین خبر به هم مڼي چې دوی به درته په بابت او ز په سفر رواني من رواني ما د ما سحر په تبجې دی, دی روانيږي په دا رو سفر نن په د امریکا په دی ځای کې دا سه ملان پیدا سي ویسه په سفر باندې سحر روانيږي نو د ماسپخین منځلانه نه داخل د ماسپخین دمازيګر دماکان ټول دغلت زر زر وکړه د دې سفر باندې روان سه نه دا غلطه خبره ده ورونو او خويندې دې ملان خبره ممه نه ګورځم دا خدایي خبره دي زما په دې خبرو کې هیڅ کوم مقصد چا سره شخصي غ... شخصي اغراض دي چا سره دا صرف د خدای بیان درته در حق درته وایم بس او زه کوم ماته دي خدای او د قران معلوم دي د خدای د قران او د رسول الله د حديث او او کوم طریقو باندې موږ او تاسو ته امام ابو حنیفه رحمته الله علیه د قران او د حدیثو استنباط راويستلې دي مسأله فغه باندې موږ عمل کړو نو منز په خپل وخت پرځه دا, دا نه د په کار سره د سهار منځ رات د سهار د منځ یا د مسپخین د منځ وخت داخل نه وي تلس بجه د ګرمې د توای ځار مسپخین منځ کو نه د وخت مسپخین د منځ نه ده په تابانه منز په خپل وخت سره فرزه نو وخت پی ځاندل فرض دي مخ قبلته کول فرض دي او جای پاکول فرض دي اورات پټول فرض دي فرائض دي منځنه اورات د نارینه د نمونه وقته ځنګنو پر د ښځو ټول بدن اورات پټوي ما سواد مخ او د لاسونو تر د مړوندونو پر, دغت دغت پر تر دغه چې شورت وایله دغه دغه بندونو د لاسو پر او همدارنګه تر بجلک پر دا فرائض دي, دي منځي چې بعد خالی پارکوی خالی پارکوی جای پارکوی مخامه قبله ته درې د وخت منځ په ځان ده نیت د تور او فرایز د منځ کې راضي دغه نرسته چې کله مونږ ته اودرهږه منځ باندې شروع وکړي اوای الله اکبر د دې الله اکبر ویلو سره بیا اوس په داخله دی مانځکي کم کم فرزو نه دي په داخله مانځکي زواده پکتانہ مخنا السلام علیکم مېرباني وکړه اسلام علیکم سلام څنګه یا څه یا شکر الحمدلله مورکه ښه دي څنګه ښه ده او شکر ته څنګه یا څه نه جوړې الحمدلله ژوند دی اوسې مورې هغه د کوم جنم ټلیفون کړې هان ته یو نه ښه نه ښه نه څنګه مورکه ښه جوړه نیو ورک نه ټلیفون کړې مېرباني وکړه دغه منځک و کوم خبر دا او خبر د سهار د سهار مونڅه غوڅه د سکیډو کیني شته په سپر د دې فيديچه وینې د سیپایټرګمز او کې کده سولاست کیورتو ته فیش ها ان شاء الله د جواب تر تلویزیون نه درکون دی وې او خبر مدار تکور ار مڅ په داسکیډو کیني شته نو سې وکم کده سې سلام څنګه کوئ تاسو اپښتو አይ اپښتو مې د څو هره ټالی پرویکټونو له ځان سره د تاسو په پلارکی څه څه نه زموږه په برنامې وشي ګورم ترته مو زړه یو څه کې څه ځې که څه زه ځینځم به دغه په پلارکی اڅګورم چې په دا کې خو به په نننې ښا څه دی دی به مشره طریق ته ځو به په مخته هم ښه نو دا و دا د مانځه داخل فرایز مون بیان کوو به ان شاء الله مګوتاسو ته تاسو ټلیفون ته بغو کې ټول چې بیا یو وبا جکې دی ونې مې باندې زموږ پروگرام ختميږي خیر نو داخله مانځکه ځکه کله مونډ شروع کو الله اکبر دا تکبیر د تحریمه تکبیر تحریمه چې کله وای الله اکبر دا الله اکبر نه بعد دیته وای تکبیر تحریمه تکبیر تحریمه ځکه ورته وای چې کله وای الله اکبر د دې نه بعد بغد سړی باندې سیکل وی الله اکبر دغه الله اکبر نه باد په د سړی باندې خوراک چکاک خبرې کول نور کار ټول شان په حرام سو باید د خپل مونځ شروع کړې په مانځ کې خوراک چکاک د ټول شان بندې خبرې کول خندا کول قتل را قتل د ټول بند زکه ورته تکبيره تحریمه ارشه په حرام سو یعنی ګناه ده سې د نور شان کې ځان مشغوله کیه باید زکه د نیت وک مونځ شروع زکه ورته تکبیر التهریمو او باز هغه کې روایت کوي چې تکبیر افتتاو ورته وي د ته زکه تکبیر افتتاو وي افتتامانه شروع په دغه الاول الله اکبر سره شروع کیږي الله اکبر خلق شروع کیږي نو زکه ورته تکبیر افتتاو دغه تکبیر افتتا د اپ مانځه کې فرض ده دا. قیام درېدل په مانځه کې فرض په مانځه کې باندې سړای باید ودریږي په درې دو باندې مونځو کې دغه درېدل دا دغه دا درېدل سیفو ولاړه باندې مونږ کول د فرض دي کعذر نه لري مریض نه وي او که وسړی مریض وي بیا د مریض لپاره سپ کوم رقم دایي قادر وي قدرت لري په هغه طریقه ورته مونږ په کار ده لیکن دا خبره مونږه د جوړ سړی کوو چې سړی جوړ وی نو جوړ د لپاره قیام درېدل په مانزه کې فرض دي د قیام ورته فرض ده که وسړی جوړ تهاري په پن... پناسته مونږ کی د مونږ نكيږي یوسړی د ځوان سړیدا هیڅ مشکل نلري اونایم نه خوګيږي جوړ تیار ده فوسول نو د سړیت بیا په ناست مونڅ کول دا نه ولې فرض فرض نه دا کنه بیا مونږ نه صحیح کیږي معذور نه ده تکلیف نه لري به تکلیف نه ناسته ولې لړټ د لټ ډوډې ډېر خړلې ده انو بس وسو څوک دريږي او د دعوت څنګه کیږي نو د ډېره ډوډۍ خړل په وجه د ډېره کحالت او سستی په وجه د د لټه په وجه د رېدې نسی نو دا خو بیا دا بانه نه ده جوړ تیارې تکلیف نه لري ودرې دا تکلیف نه ده ودرې کې دا درېدل په مانځه کې فرض دي اسلام علیکم مېرمنوکه اسلام علیکم مېرمنوکه څه د نجب الله خبرې کوم بل نه بل په خنګاګم نجب الله د لندن نو روټ مېربني وکړ کوم بل څه دا پازي خسان دی چې دغه ترخه ته خپل پلاس وکي ولوم چې ټول می کیږي چې څنګه را وایي سکه نصره نه نه خپل پلاس وکي سې امدار په تنه مورور کې ان شاء الله تاریخ تلویزیون پر خپل نوبات سره به جواب درکو ځوان دی او سي ګارام او سي مننه نه خ اوږه کي زمونږ د الله <سؤال> سپیکر اب بیتري او چارجه لګه غسوي د سپیکرونه سینې دي خیر په راروان پروگرام کې اب بیتري نو وک د غواز ما بخیر چې بیا هم زم ګمان کوم چې تاسو د ورونو ټلیفونونو आवाज اورئ ک بیا اوري بیا بیا تاسو تکرار خيب نوع ارزمدا کاوه سه هو لاړه به نمون کول د فرض دی په فرض او کې قیام په ولاړه فرض ده سبا په مانځک سره شروع کړه او بل قراءت په مانځکه فرض ده قراءت قراءت یو الحمدلله الحمدلله ویل دا واجب دی په مانځکه په مانځکه الحمدلله ویل واجب دی او دي الحمد دا الحمدلله نه بعد دا سوره وی یا قل ولا احد وی یا قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس هر یو صورت په صورتونو کې لري ځای و دغه صورت ویل دی الحمدلله په منځ کې دا فرض دی نو کې اوسړي مون شروع الحمدلله ویل الحمدلله نه بعد دی لړ رکوته قل ولاتر فاتس ول دویم رکعت سره ته او مخ په ول کت قل ول او نه ویل یا یو سړی دا الحمدلله و ویل څنګه ختم کړل الحمدلل الحمدللہ رکو تلاڑ څور رکو تلاڑ ور پزړسو چې مخ الحمدللہ ونه برت رجکس الحمدللہ دی ووای وو او کل الحمدللہ مداسه پریخه دا وی نويلې یاد وتهله په دویم رکعت کوو په یادسو یا سلام وګرځو او په یادسوني د منځ مکمل نه منځ سره وګرځي ولی قراءت په مانځ کې فرض د دی فرائض نه نه دی یود شراطو الزورری شرط فرض صدقه شانو نه کینو بیا منځ نه کی قراءت ویل دا الحمدلله نه بعد سورۃ ول پمنځ کې د فرض ده څومره اندازې سره فرض یا یو آیت وګد وګ د آیت ول یو آیت پکې وګد یعنی وګ د آیت وی غټ آیت وی دا فرض یا درې آیتونه لند لند قل هو الله احد الله الصمد لم یلد فرض ادا سو لیکن بهتره درسه د سورۃ مکمل ک لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سلام علیکم مری بانیوکی بله سلام علیکم بله ښا خیر زما اواز وانهوري دی په تقاته سو ان شاء الله بیا دی ټلیفون نوکی موږ به ټلیفون واخلو خیر نو قرائت په مانځکه فرض ده دا. امدارنګ رکوع په مانځ کې فرض ده رکوع کول په مانځ کې فرض دي اقیم الصلاه و اتو زکه ورکعوا مع الرکعین تاسو رکوع کې درکو کوم کو سره رکوع په مانځ کې فرض ده او پینځم دوه سجدې کول اوله سجدو دویمه سجدې کول د دوه سجدې په مانځ کې فرض دي او شپږم اخیری قاعده کې اخیری قاعده نه ده سړی کینی په آخري رکعت کې سړی کینی دغه کیناستلو تاخيري قاعده وي دغه آخري قاعده دا ناست فرض ده سړی کینی اوسونه د دې هغه فرایز د منځ مونګه بیان کړل نو که په دغه فرایز کې د سړینه کم یو فرض پاتې شي مونځ نه صحیح کیږي مونځ نه صحیح کی, کی. راغله دیته څه په مانځه د دی خژو دینرو کې فرق چی شید؟ هغه مونږه فرق پرون باکړی وسه اا خژې باید د دی ښځو دی دیناري نه په مانځه کې فرق فرقدار چې خژې باید پر با تکبیر تحریمه په ویلو وخت کې نارینه باید غوګونته لاسونه وېسی الله اکبر دا نرمي د غوګونو نه دي نرمي دا نرمي د غوګونو نارینه باید دلته غو لاسونه وېسی الله اکبر دا طریقه دی مانځه الله اکبر او لاسونه د نامونه حکته ونيسي د نامونه کته نیول لاسونه د زمونګه د امام بوحني فرحمۃ اللہ علیہ په مذهب او د بهتره او صحیح او مستحسن د ثواب نه ډکه طریقه فدې طریقه باندې بعد نارينه لاسونه کېږي او زمونګه خويند سي دي چې کله وای الله اکبر دوړ لاسونه تر اوگو پورې لکه دا خوینې چې ټیکرای په سرکړی دا خپل ټیکرای داسې راوخلی د دا خپل ټیکرای راوخله داسې ګوته په کتاب کې دا زمونږ سپنسر خويند سری تر دغه وګو پورې داسې دوی وګو پورې راسونومې سي داسې الله اکبر زمونږ مورگان میند د سپنسر سي دی الحمدلله ډېر ښه طریقې sermon کوي دا نوی ځوانان جناکیان دغه مورگان مسولیت د خپل لورانی په دغه طریقه باندې پوکي څوب د طرقنیت کی د پړونه یا د ټکرای څنګه په سر کې نو د زمونږ میندو او طریقه د رسداس د لاسونه تر غوګونو پورې تر دغه تر دغه وګو پورې داسې لاسونه ضروری نه لسی دوی د د غوګو نرمایته لاسونه جک او کی جکړل خیر د ګناه نسته لکه داسې دوی د پاره داسې دوهم راندازه پورې تر د وګو پورې لاسونه جک او لاسونه د بیا د خپل سینو په سر باندې دلته دلته کې داسې که خودل د د خزو لپاره د د خزو لپاره لیکن بعض اوقاتو کې نارینه دلاسو نه دل تک دیغه به او د سې پوسو لاسو اصل کې خودل د نامونه لاندې د دلته به تر نارینه لپاره او د خزو لپاره د جبان د لاسو نه کې خودل دی کا امدارنګه په دې ښه لاسو وګوته او بیا پسینه باندې کې خودل او پروکو کې دوړه لاسو نه پد زنګنونو باندې کې خودل غوته خلاص نه ول پزنګنونو صاحب رکو ته ځي نو داخپل دا لاسونه پزنګنو باندې داسې زنګنونه پیونی سي داسې د لا دا د غوته خلاص نه ني سي خپل نارمل طریقې سره د خپل زنګنونو وني سي دا د آداب او طریقې دی اغه رکو دا او په وخت سجدي کې دینارینه او د خزوري لپاره رکو کول پر رکو کې دینار او د خزو اغه اکثره مغيوت طریقې ده لیکن خزو ته بیا ډیره ضروری نه ده ځکه چې د مولا او سر برابر کې ولې دوی ا بعد د دوی اورات د دوی هغه با وجود باید دوم رښکاره نه سي چې مثال په په مانځکه شاته خلکه مخ کې ورسته دا څوکي او لباس هم دا سیاغي نورسته دوی مونز کې شاته پو مرتکب دے گناہ دے نور و نګرځیږي نو دې بار ډیر په محفوظ او په سنگینه طریقه باندې رکو کی ډیر د سرونه ټیټه یو ډیر تمه ځای کی دا سه نارمل طریقې سره دې رکو کی او سجده کی نارینه باید نارینه سجده د ښزو سجده باید دغه نه تغیر ولري نارینه باید لاسونه څنګه له دا دتاسو نه لریونی سه ځنګونو هغه اورنونه بل ده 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 په خو ده, ده داسدارې کې یو بل سره ونه چسبي دا ورنونه د خپل خېټونه نارینه باید لري جدا ونيسي او دات څنګه له نارینه پمځه ک باندې باید نه چسپوي نارینه و دې پر څنګه له باد پ پمځه کنه ودا څنګه له باداسي جګي وي او خځه با ټول بدن په وحده سجده کې پمځه وچسبي سلام علیکم مهربانیو کې شکر الحمدلله ته خیر خوره کم جنہ ټلیفون کړې مېرمن یوکه ها دا نه لږ سواله لا دا ملاقات څنګه به تاسو څنګه چې موږ درته وګورې مو دا وروزه ښه پلان کوي لکه یو فکسن اپنا فاما موږ وکړو که په کتنو وکړو موږ دې خدمت کې لمیته چې دغه د شومره دغه مناسک چې څنګه کوم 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 عمته سهی سه لوستونه خو نوسته دا که سږه په خپل نامه دې وکړنه او دا ما خامدند منځغه ته ځکه نه پلو نه زده کومه سنعت لهورا کا ته کله اته را کا ته زوړه کا ته دا خو زه سروس کومه چې په دا غواړی چې ما سوای یو څه دې دې چې دا دې څنګه دې څومره ښه ښه کوي نو نه فننه کوي نه فننه نه څومره خوخه دې کار دې کوي سوال دې چي ده نا پره سره د خبرني سره هغوا حرکتونه پرځتي چې څه کوي د مکالې چې یې غوښتنه کوم او د حرکتاتو څخه اخلاص چې لپاره هر ماخو چې د مکثان د منځباري هم کومه او د ماکې ما ده علي که څه هم ما که دا څه وینم دا څنګهونه دي یعني چې ښه مونږه ملات سره تاسو څنګه وکه ما دغه مازده سيد طریقې تلویزیون وو خو ور ان شاء الله موږ به جواب درکوم اګه ستا مازه پخره اګه ستا سيزون د یو ام دغه رافه وایم زمونږه دا نن دا سیستم د لاس سپیکر خراب ده ان شاء الله انځه افته کې به سې سخه نو د آداب د مانځنه ماتا ست بیان وک نو आमदारنګ د ام کله سجده کې سجده د نارینه او پغه طریقه دغه ځو په دې طریقه سټول د بدن عضو په ممځک باندې چسپوي سرخه وی په دا ستريقه به سنګینی طریقې سر بسجده کی دا د آداب او د منځنه‌ ده د خويندو د په همدارنګ په قاده کې اخري ناسته کې نارینه سکل کینی نو دا خې په خه دروي په چپ په خبا نکینی او خويندې زمونږه سې دي دوانه په هي ب طرف د راسته کې درسه په کې طرف مخ او د چپه طرف دا به یو د کې طرف ته و باسي او, او بیا په قاده کې اخير قاعده کې کيني یعنی په چا په خ باندې دا چپا وراسو دوړه به با دی باندې وبس په مزه کې بل شارامه کيني یو په خ په وخت قاعده کې اخریناسه کې زمونږ خويند په خ باندې دروي چې و په خ و دري لکه نارینه بلک کې په باندې کيني نه خزر لپاره دوړه په کې بثملوي ام دې طریقې سره بکيني نارینه به خې په خ دروي او په چپا بکيني دا طریقې مانځو فرایزا بیان کړل ان شاء الله بیا پر روانه هفته کې سنتونو دې منځباندی بیا خبري وکړه بیا واجباتو باندې او په مفسداتو باندې په دې با کارا کار خبري کو الله دې زوند راکې او تاسو دې خدای تعالی خوشاله لرئ سمون سره په دې خبرونه کې شریک کې راځي ستا څو پښتنو ته لاړو استادو پښتنو جواب درک مخکې لغنه به یونات او دینات نه بعد به الخير ان شاء الله تاسو موږ هم لکټری سول تاسو هم ستډی نه او ناتو اوري دی ناتو نه بعد ان شاء الله برته تاسو پوښتنه ته لاړ شو او تاسو جوابونه به درته در کوم چې ما سره سي مون جانان ور باندې کولای د چټور بستان ګل ګل په مدینه کې مې اوسېږي قریش مایا دیگی دیگی مدنی جانن دی زمایا دیگی نسیم عجب وحشتو په دنیا کې تور کم سپوک هر پا کې کل سرګنج مصطفی نو ټول جہات رنن رنن سو عجب وحشتو په دنیا تورتمو سپور پو غره خپل کی کله سر گنچه مصطفی سو نو تو جہات رن رنا سو فہر خپل رن رنا سو پر ته خوش علی و فز شوخر د جہان تک تورته ګرتو نه د همو زمين همو سباش سوخر لا دې ظلم استبداد ماتې ما شو هم دم روح هند شداد ماتې شو د کفر تور دستور تعالی سو کلسر گنج مستفا سو عجيب وحشت په دنیا کې تورته مستور په هر په کې کلسر گنج مستفا سو نو ټول جہان رن رن سلا سود تر تارقون انسان تمستفيدو ظلمون انسان شوراوند الهنده ترکو انسانیا حمدز و انذو د خقیقون انسان چه محمد اخر زمن شو پید نور د الی ز مش ش پید روحان البر په استوا کول <سؤال> سر ګرځي مصطفی شو عجیب وحشت په دنیا کې ترتمو پور پوره پر کې کلس گنجي مصطفی شو نو ټول جهان تر ناراسو د خدای نه پرتاب بندګي باندې وی وینک مرغېبه بعد مرغېبانه نور برکت زی پر بر زمين ټول بوتان نور برکت بخت از زندګي بنه کني او پټه مصطفی مصطفی وال هرځ هرو صحرا مصطفی چې جهان پر روې پیدا شو کله سرګنج چې مصطفی شو عجیب وحشت په دنیا کې تورتم اسکو پو په هر په کې کله سرګنج چې مصطفی شو نوتل جہان رنارنا شو کلی منسوختله اديان د نورو تر خاور لند شو ارمان د نورو مانیش وړنګیده پاریس اوسرو ول شرمنده احبر ربان د نور وکړلی منڅو ټول اديان د نور تر څو ولږ دې سو ارماند د نور مائشوی دنجیت پاریسندور ول شرمنده احبر ربان د نور وزلید قران <applause> سبين دستور اي مسلم يا رب سبحان كرم امور رحمت عزيز تكبر يا شوك لا سرجن مصطفى سو وزلي داي دستين قران سبين دستور اي مسلم يا رب سبحان كرم امور رحمت عزيز تكبر يا شوك لا سرجن مصطفى سو عجب وحشت په دنیا کې تر تم کور په هر خپل کې کله سر گنج مصطفیو نو ټول جهان رن رنا سو کله سر گنج مصطفیو آه ډېرو قدرمنو مسلمانانو رونو او خیند بیا هم آ, سلام آ, یعنی مجدد سلام تاسو ته تا ورواندې کوم سلام علیکم ورحمت الله و برکات خدای دې وکړي چې زمونږ د خبرونه تاسو په حضور کې دل دلچسپه تمامسوي او تاسو تنه غټه خېسي او خوشاله زمونږ د خبرونه تاسو ګوري نو قدرمنو راځي چې تاسو هغه پختنه تاسو ما سره شریک کړئ او آ, قدرمن ورونو هم و اوریدل نوځبه دیغه په جوابونو کې ان شاء الله تاسو ته شروع کوم تاسو و اوري زمونږ ورور د لندن نه ټلیفون کړي په ارتباط د تشناب وایي ساوادس کو په دغه تشنابونو کې اگر کې جواب ما ورک نو په دغه تشنابونو کې کوم د یا ټاپ مر سره د ټاپ د عمل ته بچان کې سینکم د په دغه ځای څخه اوداس کو نو آیا په دغه وخت او وخت د اوداسې کې ذکر یا کلمه ویل جائز دي نو ما مخی ارزو کز د کلمه یا ذکر آرامه طریقې سره سې کې دا ودس کې نو په دغه وکه ځ خپل واوري جائز ده ګنا نهسته ولی تې صف کم جکې ز کمود د دیغه جن راجک سوې یغه جن دیو قدمه خې سې یو خط تل یادې خو دا خیر ده کې دیو چتلاندي دی ګنا نهسته اسلام علیکم مهربانی وکئ اسلام علیکم بله مهرباني وکي سلام علیکم استاد سواز اوره بله سلام علیکم علیکم السلام مهرباني وکي مرسي مهترمي سوال ته ما ما فريدم ما شماز مزدوم بله بله فامين سوال ته ان شاء الله جواب مته تا شما جواب نه دادم نه نه اميال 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 برادر محترم اميال ما شروع کړم بس جوابات سوالاي شما شما ان شاء الله گوش yeah. کنین در نوبت خود میرسه ان شاء الله میارم ما جواب میتون برتون بسیار زیاد تشکر ما بسیار زیاد زنبان. ما منتظر هستم ان شاء الله ان شاء الله خدا ببخشیدم خدا ببخشید ان شاء الله ان شاء الله امیال ان شاء الله ما برتون جواب میتون بازم اگر به فارسی اگر مشکل داشتین و دا پشتو بگویم ما میفهمم متفهم اگر ما که پشتو تانش ان شاء الله صحبت کنم شما پشتو صحبت کنین من میفهمم صحیح ان شاء پشتو فارسی ان شاء الله دوش ان برتان به فارسی ان شاء الله تمام اندازی خود صحبت میکنم باز موفق باشین مبلغ خیر محترم قربان صورت نورانی شما خدا حافظ خوش باش عالم باش ما خدمتگار همه شما هستم دا ټول خدمتګار يم زه تاسو ټول د پخو خاورم الله دې زما تغوینه زما دغه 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 ناچیزه خدمت د خدای په خپل درگاه قبول وکړي پروردگار زما سره کم هګړې کړي کم نعمتونه یې سمکترا کړي الله دې او غو نعمتونو شکر مونږ نه سو ادا کولې ځ خپل نه سن ادا کول د خدای پلار کړي ډیر ډیر کم خدمت د زیکم الله دې قبول وکړي الله دې تاسو نازستا دا سودا ګټه خستل دي هم خپل دربار خپل وګ نور هغه د اروپا کې جواب سے جائز ده ګنا نه لري ویک دریم دویم سوال غ خور زمنګ نیويارک نه ویل تراوی کومه یا تراو اگر کنه سبا تراو وخت نه د روزه خداي را ولي وې تراوی په ناشته کومه مریضه په ولاړ نسم کولې په ناشته تراوي کوم جائز ده خیر بالکل جائز ده تمریضه او د مرص په حالت کې ته تراوی کوي شل رکعاته تراوی کوي نو سپکم رقم سره ته قدرت لري په ناسته په اشاره باندې په ولاړه په کم رقم باندې ست قدرت لري په موږ طریقه باندې تراوی وک الله بتاته دی ولاړه د تراو ثوابونه درکې ولی ته مریض عذر لري نو خدای دې تا جوړې کې الله د صحت درکې تر روانه روزې په فريد جان از اميان کې صحبت کړن فريد eke as danmark bar ma zang zade bud wa besaar mohabbat daram ba ba program ma ba ee barname ma khudawan ina ra dar hif zaman khud dashta bashat ba tamam family chaan wa inikay bache shan ra barishan mubarak wa tabrik me goyam khudawan ba bache shan wa ba sunuishan yak zindagi mutabiq din wa islam zindagi khush wa zindagi ba izzat ra barishan khuda wan dikarim naseeb bagardanat wa u tifl ke dar ازمه بچیشان وسنیشان ino ke khodan barshan yek tifli ra sale ra ba duniya me ara wa khodan barshan me ta una tifli shana atfal shanam bacha awlad ish ke az ina tawallud me sh khodan una ra ham hidayat wa musliman awlad muhammadi ra barshan khodan de kerim nasib ba kardana kho ba amad ba ertibat sawal az ina ke ina sawal kardan ke nikai bache ma bo 2 amun nikahi یا در نکاح مهر که تعیین شد و مهر تقریبا به حساب نیم میلیون کروم نیم میلیون کروم که دنمارکی امو پیسه دنمارکی که نیم میلیون کروم اینا تعیین کردن آیا این نیم میلیون مهر تعیین کردن در اسلام جواز داره یا ندارد یا از نظر اسلام از نظر دین محمدی چی به ارتباط به ارتباط مهر خداوند کریم و رسول الله صلی الله علیه و آله بر ما چی فرمان کرده و چی گفته آمدیم در اینجا که مهر یکی از شرایط نکاح است در نکاح سه چیز ضروری است یا دو چیز ضروری اجاب و قبول و شاهدین و مهر سه چیز از در نکاح اجاب و قبول و حضور شاهدین و مهر ای این شود و شرایط دیگه شومس که باید بچو دختر مسلمان باشد ای هم از شرایط است که به ی ارتباط ماګب زدم کی یک یک بچی مسلمان دختری کافر را گرفته نمیتونه که و هندو هندو باشه مشرک باشه سوی باشه هر بلای کی است بعضی ملاهای کی ما در تلویزیون میبینیم بعضی از مو ملاهای کی ملا نیستن اونها ضد قران ضد حدیث رسول الله است امروز در جامع ما ملاهای پیدا شده که ضد قرآن صحبت می کند لیکن اونا خود را آشکار نمی کند که ما ما مسلمان نیستیم یا ما به ضد قرآن گپ میزنیم لیکن اونا به طریقه گپ میزند که ما و شما را و برادران را مسلمانای ما را گمراه می کند از را صحیح اونا را برای غلط تشویق می کند بسیار باید حساس باشیم برادران محترم و امشیرهای محترم ای مسل م... ای که که دی تلویزیون تلویزیونی زرین دو دوسی... سه تا است که نکتایی, را... نکتایی را انداخته و به ضد قرآن اونا خود را قرآنیون میگوید قرآن در دستشان است اونا در حقیقت اگر ما به اونا توجه کنیم اونا در حقیقت ضد قرآن هستند اونا ضد حدیث هستند اونا اصلا قرآن را قبول ندارد لیکن ازهانی که اونا علم علم و فهم ندارد اشخاص که علم و فهم ندارد اونا میگه ولی یا از قرآن گپ میزنند لیکن اگر در حقیقت شما دقیق نظر کنین اونا خلاف قرآن گپ میزنند وی دی دیگه هم از یکی دوتا اونا رو میبینیم بسیار حساس باشیم پشت سر از این مردم نریم و گپای پای زیاره گوش نکنیم که اینا ما را اینا ما را گمراه میکنند از خدا دور می سازد و اینا هستند که یک جواز داده که یک بچه مسلمان هندو را گرفته می تانه یا یک, یک دختر مسلمان هندوی هندوی لعنتی را گرفته می تانه ای هیچ اسلام جواز نمی تا در سفاره در سوره بقره خدا اندی کریم می گوید ولا تن که حل مشرکات حتی یؤمن با مشرکی که هندوی نجس لعین با اونا دخترش یا بچهش هیچ نکاح جواز ندارد حتی یؤمن تا که اونا ایمان آورد مسلمان نشود جائز نه جواز ندارد هذا القیاس عیسوی مشرک هذا قیاس یهودیان مشرک نصارای مشرک با مشرکین هیچ وقت نکاح صورت و صحیح نمی ای این یک جمله بود که ما گفتیم و شرطش که مسلمان هر دو جانب باشد و در نکاح حضور شاهدین لا نکاح الا بحضور الشاهدین عاقلین البالغین السالمین او کما قال علیه الصلاة والسلام نکاح صحیح نه میگردد نکاح صحیح نه میشووت که تا حضور شاهدین و دو شاهد ضروری است و اجاب و قبول ضروری است و مهر مهر در نکاح ای یکی از شرایط است آمدیم در نکاح در مهر نکاح مهر نکاح رسول الله صلی الله علیه و آله گفت اقل المهر عشرة الدراهم کمترین مهر که از ده درهم است که ده درهم امروز شاید 50 دلار یا آی تینگ به فکر ما شاید 20 دالر ده درهم لیکن اقل المهر کمترین درجه مهر ده دلار و مهر و مهر بالا از از ده دلار دالر میتانه که وکیل دختر یا خود دختر حق دارد از نگاه شریعت که اونا مهر خود را یک میلیون هم تعیین کند دو میلیون هم تعیین کند از نگاه شریعت لیکن لیکن شرط داری است که یی نکاح کردن سه پیر خو ما میفهم که هر چی قونا مهر تعیین کرده میتونه میتونه حق داره حق داره لیکن این دختر یا وکیل دختر یا فامیل دختر به این توجه کند که زندگی بچه و دختر است زندگی از این دو شخص است دختر مسلمان و بچه مسلمان زندگی از اینا شروع می شود یک مهر را تعین کند که مهر یه حق دختر است که بچه یا داماد اگر خانم از شوهر خود تقاضای مهر کند لازم و ضروری سر داماد که داماد یه حق تادیه کنه و ادا کند و اگر یه دختر بگوید که ما تا او وقت با تو همبستری نمی کنم تا که مهر مرا دختر حق دارد و بچه باید مهر از ادا کند بعد با, با اجازه از اونا هم بستری کند اقدر شریعت به دختر حق داده لیکن دختر یا فامیل از دختر یا وکیل از دختر باید این توجه و این نظر که یک دوستی نوست و ما می که زندگی آینده از اینا خوش بگذارد و زندگی خوشی را برشان خدا نصیب کند و در مابین از خوشی بیاید و خوشی و خوشی از اینا زندگی عزت از اینا برای ما از پیسه و از هر چیز کرد بهتر و مقدم تر است نو باید در وقت یک مهر را این فامیل دختر تعیین کند که در وس و قدرت از بچه باشد نه که یک میلیون کرم یا نیم میلیون کرم یک مهر باشد که با مو قوت و استعداد و به زندگی داماد نظر کند که آی زندگی داماد آی را داده میتاند یا نمیتاند یک چیزی باشد که طرف جانبین قابل قبول باشد و مهر این نیست که ای قیمت دختر است نه این قیمت دختر نیست این یکی از های است که خداوند به زن داده عزت زن را مقام زن را در این روشن میسازد و ای از طرف خداوند یک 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 گفت و یا یک یک هدیه تعیین شده بر دختر و این کدام قیمت نیست قیمت انسان هیچ پر شود نه میتانات د باکروله با ها نه میتانات کی قیمته انسانه کسی پوره کنه لیکن از طرف خداون په طریق رسول است می یگ مهر تعیین شوهد کی درې مقام او درجه دی د ښځه را خداون کړده به خاطر بریزانو یگ هدیه میته وې هدیه به د ډالر از 20 ډالر شروع تا تا 1 لک لیکن باید درینجا نظر و به نظر قانون زندگی از بچو از دختر کی نه جانبین فامیل جانبین آدم سعی کنه که اونای قدر قدرت دار یا داره یا نداره و ای شوهر خود تمام زندگی خود قربان خانم و اولاد خود میکنه ای شوهر که از صبح تا بیگاره میگرده به کمای کردن رزق حالا ب ب شب و روز سختی و کوشش و تکالیف که برازی خانم خود به اولاد خود یک زندگی مناسبه برابر کند ای تمام چیزا را می کند بشت. لیکن آمدیم در اینجا که مهر یک چیز یک تحفه است که برای دختر باید یک مهر تعیین شود که از طرف بچه بر دختر تادیه شود و این یک تحفه دختر است که در این تحفه دختر نه پدر حق داره نه برادر و نه کاکان ماها نه فامیل از اون حق داره این حق دختر است یکی دخترایی که در افغانستان و پاکستان فروخته میشد به یک لک دلار به دو لک دلار هزار دلار ی پیر پیر مرداي ما کوميره 80 ساله و 70 ساله و از امریکا و جرمنی و از کاناډا ميره زناره انځه طلاق میتازي ميره در افغانستان د دختره 18 ساله 19 ساله 20 ساله و 25 ساله, ساله, ساله را میخره و پدرهای د دختره به سبب پیسې و ناره میفروشات ino هم ظلم است خلاف دین و اسلام ماست و کس کینې کار میکند یوه ادم 80 ساله و 70 ساله او ظلم میکند در حق از د دختر و پدربا مادر هم ظلم میکنن که به پیسې و ناره میفروشات و فایسه زره برځو پدَر و مادر امو مہر لري کې پدَر و مادر استفاده میکند و حرام قطعیست ای حق د دختره ست نه حق پدَر نه حق برادرت و نه حق مادر ست ای که د افغانستانی چیزا صورت میگیرت و همه خلاف شریعت ست اینا ست که د افغانان و ظلم ستم کې سره دخترای بیچاره و مظلوم میشوود و همه کارای غیر شریعت آمد می مہر حق دختره باید یک مہر تعیین شود که مناسب باشد که بچه میتانه که بره تادیه و چی کنه و ما یک چیزی است که در آینده ای خانم میتانه که و اگر شما ما شما مهرای تعیین شده در, در زندگی ما امی کلانای ما کل اگه شما هم گپای ما را مهرای تعیین شده ده هزار دلار بیست هزار دلار چل هزار دلار مهر تعیین شده قبول شده و نکاح صورت گرفته لیکن کی مهر داده و این خانم خانم های اکثرت خانمهای بهثار شریف مسلمان ما که می امي دوام شراي مسلمان ما اينه كه در وخت تعین مهر هیڅ وخت از تقاضا راز شوهر خود نكرد كه مهر بر ما وته وايي يک ميته نه كي دختر باز در حالت زندگي خود شوهر بګيد كه بر ما ببخش او خانمه بګيد كه ما بر ببخشيدين اين تمام زندگي را كه بر ما جور كدين مي مهر مځ اين مي خوشي را كه تو بر ما دادي اين مي مهر مځ او مهر كه تعین شوهه هم به حقتان بخشیدین میتانه که دختر با شوهر خود ببخشد ای زن به شوهر خود و ای زن ای از طرف داماد که داماد چقدر با خانم خود اخلاق خوب اخلاق نیک اخلاق اسلامی محبت اسلامی میکند و خانم خود خوش نگاه می کند و به بسار چوکات اسلامی زندگی می کند. خانم ضرور انشالله دا میشه که اینا رو برشان ببخشد لیکن کوشش کن که یک چیزی که در اونا شک و شکوک پیدا میشد باید نکنیم مهر که قبول جانبین شود او مهر بسار زیاد ثواب دارد و برکت های را در در فامیل های جانبین هر دو طرف خدا برکت میندازه که هر دو طرف جانبین اینا خوش باشد و یک دعای صورت بگیرد که در او همه خوشی جانبین باشد انشالله با بچه تان که نکای زنا شده خداوند برشان مبارک بگرداند و ما زندگی خوشی را از خداوند کریم برشان تمنا و آرزو دارم و برای شما همچنان فرجان مبارک میگویم نو اینمی بود که و طریقه ای که ما بیان کنم اگرچه گپای زیاد است لیکن وقت ما هم پوره شده از حمیدی سه محترم یک پنج ما پنج یا ده در دیگه هم اگرچه حمیدی محترم برای ما دو ساعت دو نیم ساعت بسیاری که مشکلات از اینا بسیار است از نگاه مالی لیکن از بمو چی که برنامه اسلامی است اسلامی است ماره قدر با ما بسیار اینا انسانیت و بسیار شرافت میکند و وقت بر ما زیاد میته و قدر ماره تکلیف هم نمیته در نگاه مالی لیکن از شما برادرها و همچرا کوشش میکنیم که خواهش میکنیم که شما امراه ما داری حصه مالي بيګرين وا سپورټ کنين ما را که ما کوشش کومه کینکه انا هم حميدي صاحب او تمام کارکونانشان کینکه انا ای برنامه را بر ما پېش مې وره تلویزیون پېش مې وره بره شما شما هم با ما کومک کنين د دې په حساب سپورټ کردنه د ای برنامه کما با انا کومک کنيم که انا هم خوش باشه شما هم خوش باشه او ما هم زندگی برتون وای ای مه بخښين ای پروګراما یا ای ای برنامه را برتون په طریقه زنده پېش وبوريم او شما اس په شان استفاده کړئ خب جواب خو سوال برادر ما ک امان الله از لندن زمون غوړل لندن امان الله صاحب زمون غډیر دوست او مسلمان وطندار د وطن نو ټول زمون غوړوني دوستانی خويند دي لیکن د زمون په کلی کې په پېخور کې مون سره نو کېدې سره لیدلې می مونږ غوښته واړو دوی به سره لیدلې می لیکن بیا هم خیر الله دې خوشاله واره م لري د پختننداو سره زمونګه دا, دا بچان زی مكتبه ته په مكتبو کې د استنجاد لپاره جاي نه وي نو دوی د استنجاد سره لوکي بس ځان غ خپل او دسو کې راس منځو کې نه استنجاد ضروری ده س استنجاوسه لیکن ما یو بیان کړیو د استنجاد تلور قسم فرض واجب سنت مستحب کې استنجا, استنجا مستحب خير ک په دې واقعيانه استنجا مستحب کوم واقعي سړينه حواله اړي حواد انسان خارج سي نو په دغه وخت استنجام او صاحب د خالي چارندام ديو کې او کدي ادرارو کې خالي ادرارو کې يا غټ ادراغه و کې تشناب ته خپل حاجت پوره کې نو په دغه وخت کې کدي استنجاد لپاره جاي نه وي کولای سي سي د نبکن د نبکن کاغذ يا نبکن سي د تشنابو کې استعمالي كي. دا لوند کې اول ځن فق بي ديغه نه بعد د نبکن لوند کې په دغه لامد نبکن بن ځان دو درې وره پپ نابکین لن کې ځان په پاک کې دغه نه بعد بیا او داسو چارنده مو کې ان شاء الله دیدم او داسه حقيقي او منځه صحیح کیږي او بل پهختن اداره وي د جمعه پر از مونږ منځونه تازه نو په واکه فرض او کی سنت د لپاره وخت نه کوشش وکیس وخت پیدا ک او کو وخت به نو د فرض او سنت به کور کې د سنت په قضای کې تاس او نفل وک الله دې قبول وګړي نو دا ضرورت د مکتب ته زي لیکن دا, دا سپ کالجو مکتبو کې بیا هم تاسو خپل منځونه کې الله ستاسو په ژوند کې په تعلیم کې برکت وچی خدایم نورم دین ته تا تابع و ګرځم زمونږ ټول سر زمونږ بل اورور اا دیکھا د نیويارک نه زمونږ یو خورکي ټلیفون کړي یې غیر دا ويروس دی مانزه په وختونو کې ښه د مونز په وخت کې دا او ها ها د مونز وخت د خورس نیويار کنه ټلیفون کړي زبېدا السلام علیکم مېرबानी وکئ زموږ وخت ممتاز الحمدلله تاسو ته ټلیفون کړو ضمانم ده جانګي رحمت زای دتنه خبر کوم د ما په مرکزه ټلیفون کولو سوال جو ما خیال سوال پوینځي سوال سمه دا کله چې زه وخصم کنا دې ځوان چې دم سنت موږ هم ځوان چې زه اخیو کومه جمعه د کله وروسته یو کله جمع وړالي چې فوټبال ورانه څه نه پې کومه چې هغه فاز هغه ابو کومه دغه کاته سیند کومه کاته ما سفین کناول په پاتې سدورو کومه نو څه توه کله تلویزیون و و پوسو ځوان دی خوشاله صحیح صحیح ښه د دورور دا مقصد او جانګیر زموږ ورکه الله دې دې آرام او خوشاله ژوندۍ وسیږي بیا دل ټلیفون او جان مننه بالکل جمعه پورا سره کله مانځته ورسینو آلته امام په خطبه خطبه شروع کړي نو د وقته خطبه اوریدل واجب دي سنت پرېګ دا او یا سره کله امام تاسو سی داخل سیس مسجد امام په منځري جمع ولر نو جمعه ضروری ده فرض ده اول جمع وکړه جمع اخلاص ول سلام دې وګرځو دغه نه باد به خپل سنت دی او او کانستټوشناته در نه پاتې سوي دي 10 رکعت سنت دي جمع پورز 10 رکعت راو ګرځو په اوسوله نو بیا دوه رکعت فرض دي په اوسوله دا دي جمع پورز د منځ نه باد په وخت د خودبي کې خطبه وردل واجب دي او په وخت د منځ کې منځوال فرض دغه وکړه خیر د سنت بیا روزته وکړه ګنا نهسته الله دې قبول وکړي نو زمونږ د خو د مور څلې په نیويارک نه ټلیفون کوي د ویلې سې د مانځ په وخت کلسه چې مثال په دې سکیجولونو کې وایي د سهار مونږ شپک بجې داخلي وخت نو د شپک بجې څنګه داخله زمون شروع کم او کېو 2 دقیقو ورته وګورم خیر دا, دا شپک بجې سولې د ته اختیار لرې زم دغه وخت نه د ته مونږه شروع کې او کېو 15 دقیقې لاس دقیق بعد شروع کې هم به تر او افضله دا 15 دقیقې شپک دقیقو ورته وګورې زمون شروع کې او دویمه پکته نن انده چې تسبيح تسبيح می پلاستی کله وخت دا تسبيح می پلاستی تلویزیون لګیدلې په کې یو برنامه سازي نو ځکه چې سترګې می په ولګيږي تسبيح می پلاستی نو بدو ګنا نه نو څنګه هغه دین په ب د تسبیح الله سکه ساي استغفر الله وي نو تلویزیون ک بند بهتر او ابزله د وله په دغه وخت کې وای استغفر الله خدا بكنو ک ماتا اول د تلویزیون ک ساز او سرود نو خدای تعالی به وای وای اول د ګور سال سرود ته ګوري او دلته وای خدای و می بکي نو هغه ک اول خسر بعد داونه ګور ک بعض وختونو کې داسې پیکسي نو باید په دغه وخت کې څنګه سره یغه بند کغه اخلاص پروردگار ته خدای دې خدا ک ماوبه ک ک داسې عمل داسې وغه وسو پروردگار بخنه راتو کې الله تعالی غفور درهیم در مهربانه در ده دی او یا میندونه دی خدای محبت زیات مونږ تاسوب او به کی نجيب الله د لندن ته ټلیفون کړی او الله دې ژوندۍ لري خوشاله لري هغه وای د باز ورونه دی یا خويندې دی, دی یا دوی نفلونه د دو ورته کاته پناست کی ا دا ضروری دی دا ضروری ندي په ولاره نفل زیات ثواب لري لناسته نفلونه دا ستو کې وعادت د ما درته څویلې هي ډوډۍ ډېر اخوړلې وای راځنو فرض مې په ولاړه وکړل بس نفل ولا کوس په ولاړه کول راځه په ناس ته به حکم د د د سستېو د د هغه د وجنه بس کوس پینګيري سپینسرې خیر په ناس ته دیو کې خه لیکن ځوانانو ته نه ده پکا ځوانانو ته وقار دې په ولاړه نفل کې رسول الله په ولاړه باندې په ساتونو ساتونو نفلونه کړی په ولاړه افضلیت او ثواب زیات خه مونز د بل خور زمنګ ن په یغم سره کوم جې ټلیفون کړې خوده وو ویلې په مانځ کې خطا کېګم کله وخت الحمدلله و بیا مې هیر سره نیمه بیاي وایم رکو مې کړې بیا دوه وري کوم یا سجده مې کړې بیا یا قرات مې ویلې بیا نو دا ست خطا کېګم په مانځ کې خیر ده څومره چې خطا کېګې برتل سره کې الله بتا ته ثواب در کې او ان شاء الله خدای تعالی به دا تکلیف ته خدای ته سوال کوي دا تکلیف دنه لري کی سلام علیکم مېرباني وکي آخري ټلیفون د زموږ برنامه خلاصېږي مېرباني وکي څه نه راوونکی ډير لاندې سوال مونږ ته نه جواب ورکوم بیا زه غواړم چې د بناست ورکات نه فل ما مصطد او چې ډير خلک دې با جبري کې په د 17 15 ثواب لري که بیا ان شاء الله طریقته لیزون تاسو جواب ورکوم زه نه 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 ما مخی عرضو کې جبري نه ده ضروری نه ده یادانه خام خابه ده ورکات نه فل ته بناست کې ما درته چوي قيام دا د ریدل زیات ثواب لري ول د ريقه تكليف کي او رکوع او سجده کي نو دا زياد تكليف څومره زياد تكليف او څومره زياد په عبادت کي توجه کي فق کي زياده جبري نه د ورونو ته په داتو پنافل پناسته کي دا ډير زياد ثواب لري نه په ولاړې زياد ثواب ده او پناسته کومشکل لري سپينسر سپينګيري نو دي کي ځوانان وته او والاړه باندې زیات ثواب لري او دا جبریننه ز درکا ته وکی دا څه ده د د ملایانو نه دا د ملا ملایانو د خندانو نه د خبري راغسوي دي دا ضروري نه ده ښا همدارنګه مونږ کی وایي خطا کیګم نو خو مونږ کی خطا کیګ کوشش وک سرقمانی ته کی کوشش کوس به دوباره و او دغه خطا کیدل په مانځک ځاهره راضی خدای ته توجوه کا دا دعا ډیره کو ربي زدنی علما ای رب زما زیات ک علم علم زما پو هزما خدا دغه هیره د د هیره مرز او دغه تشويش دغه خطا کېدل پروردگار نه معنی لري کې خدا پاک زه تا نه پتابني پناه غوړم الوه العالمین تمه د شیطان د دې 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 چلونو دې دغه مرزونو د چلونو شیطان مې پخبل هې ځمان کو ساتي د مانځنه بعد دعا کو او خدای نه خواش کو چې دغه مشکل دي رافسي او نفلونه وای کوما نفلونه کې 1 لاس رکاته کې او 2 رکاته کې شپه رکاته د ورا کاته کې ډېر زیات ثواب لري او نفل کول د مسلمان خزه د نیکه دیندار خزه او د نیک او دیندار مسلمان صفت د سده ډېر دي نفلونه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اغه طریقه ده نو نفل کو زیاد ثواب لري کوشش وکي په منځونو کې دا ډېر برکتونه لري په زندګي کې ځانګیر ورور کي سوال خو ما حل کځم په خیال سم دغه سوالات نو زمونږ په خبرونه بس 13 دقيقه حميدي سمه ته وخرک زیاد د خبرونې الله دې د دنیا او د اخرت خوشالۍ ان نصیب وګړي د زمون ته ډېر یو مسلمان دیندار اولادونه خدای ور کړی یو زوی سیدا ماستر د حبيب جان هغه دیندار حلق ده الله دې امداسه خوشاله وراامل لري مورکې لګ مریض الله دې هغه هم جوړه کې ت تعالی دې صحت ورکي او ټول دغه فامیل دې خدای خوشاله وراامل زمونږ د خبرونه تاسو ته لايف خبروي او تاسو ته نه ګټ اخلي الله دې خوشاله وراامل لري قدرمنو په اخر کې بیا تاسو نه ز یو جهان مننه کوم زمونږ خبرونه مغاورې دله او تاسو ایمیلونه او زمونږ یو ورور څه د ډیر کوشش کړي دا و مات ویل د ایمیل می جواب ک څو ریډ ضرورکه جواب کوم دې رافقوان سمیر سمیر نو میږي د دې د سویدان نه مات ایمیل را لګل ستروزر او سپینزر که زکات ور څه ستروزر سترزر او سپینزر څومره دو دو 50 ټوله سپینزر او ونیم ټوله سترزر سدا سړی سړی کلوخي وی ک پکور کې د خزو سره وی په دې کې زکات ور کول په فرض دی واجب دی څه په کال کې ور زکات ور کیه اقیمت به وسنجي پزر وکه په 25 دالر زکات ورکوې په 0 دالر کې 25 دالر یا په 0 روپۍ کې په 0 د هر ملک کرنسی سره ګوري په 0 کې 25 تاسو باید زکات ورکوې همدارنګه بل پکتنې کړي دا چې په دې بنکونو کې بنکونې کې مونږه پیسې ګدو اغه سود راکوي اغه سود مونږه څنګه کو اغه سود ورکه غریبانو او مسکینانو ته خپل به نخره تاسو ته ځنه نه دا روان نه ده سټ پاتې ورک غریب او مسكين ته ورک او الله دې بس دا به نه کوړ چې غریب او مسكين ته ورکوم خدایات جر راکنه نیت بدې دا وس خدای دغه واس دوی زافګی راکړي دا ماته حرام ده لیکن زی ورکوم خدای د غریبانو مسكينانو د ثواب او تمنا هغه نه خدای په دغه میمني بس غریب او مسكين ته ورک نورغ دې د اخره کې تاسو ټونه یو جهان مننه کوم او تاسو تلفونونو تاسو د اوریدلو د خبرونه او د تاسو د کومکونو څو خو موږ سره کومک کړي او موږ نداویل زه موږ نومبه په خبرونه کې نه اخلي الله دې هغه سه پټ خیرات ميست, او زکات یا خپل غت کومک دي خبرونه چې الله دې اجرونه ورکي زمونږ ورکه عبد اللطیف صاحب زمونږ سره دائم ملګری ده مونږ دغه یو څو ورونه او خاينه فامیلونه غواړي چې مونږ سره ممبرشپ واخلي ممبرشپ څه معنا میاست میاستکی هر میاس مونږ سره کومک کوي او د خبرونه ژوندۍ اخبري نو کومک د تاسو مونږ سره د دې خبرونه باعث د دې خبرونه د دوام ګرځي کوشش وکي تاسو مالخ کومک مانوی کومکونه کوي را سره تشویقوي مونږه تاسو لپاره دي خير او دي ثواب دي اجر ګرځيږي په دنیا او اخرت کوشش کي موږ سره خپل وعده پوره کي الله خوشحال او آرام لر او اخر صاحب زمونږ ملګری رحيمي صاحب دا څوک چې نمونه مینه دي دا زمونږ خبرونه ګوري الله تاسو ټول ته اجرونه خوشحال او آرام اوسئ تر روان خبرونه پوره تاسو ټول په الله جل شانه وبنسپارم سلام علیکم